بینده های عزیز سلام بر شما. گفتگوها با طالبان یکی از موضوعهای داغ و چالش برانگیز در رسانه های کشور و در کل در کشور مبادر شده است. در این رابطه سفری کردیم به انقره مرکز ترکیه تا گفتگوی داشته باشیم با آقای معتصم آقا، مسئول بخش سیاسی طالبان. تو ټولو دمخ شرق راست او ډیره مننه چې مرکی ته حاضر شوی. تاسو ته هم په خیر اغلاست او شرق راست وایو. خدای مراوله، خدای دې وکړي چې تاسو سفر ښه تیر کړی وي. ښاغلی معتصم آقا، په افغانستان کې اوس د سولې خبرې ډېرې ګرمې دي، ستاسو په نظر دغه کار څومره ستونزمن دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې ستاسو سوال ډیر یو عمده مهم او عمومي سوال دی او ډیر ابعاد او جهتونه لري، او که په دقیق ډول جواب درکم نو ډیر تفصیل نیسي، خو غواړم چې په خلص او لنډه توګه باندې درته ووایم. هغه دا چې د افغاني معزلې او د افغاني کشالې اړوند او شکل لوري که ټول دا عزم او اراده وکړي او ټول په دې باور باندې چې په اخلاص، صداقت او رښتینولۍ باندې هڅې او کوششونه پیل او شروع کړي او په دې بهیر کښې مخلصانه اقدامات اوچت کړي، فکر کوم چې په افغانستان کښې ډېره ژر یو ملي سوله روغه او ملي وحدت ممکن دی چې رامینځته سي، چې بالاخره په افغانستان کښې یو دائمي ثبات راسي. افغانستان کې د خلکو ترمنځ او د نړیوالې ټولنې ترمنځ یو خبره دا ده چې طالبان سوله نه غواړي، او هر کله چې افغان حکومت یا بهرنیان د سولې خبرې کوي دوی هغه ردوي. وړاندې هم طالبانو د افغان حکومت سره خبرې رد کړې وي. ستاسو د نظره دغه خبرې که د طالبانو د خوا رد کېږي نو بیا څنګه پرمخ تلی شي؟ زه په دې اند او باور یم چې باید په اول قدم کې د افغانانو سره خبرې وسي او د افغانانو د ټولو ملي شخصیتونو سره خبرې وسي او د افغاني معزلې د ټولو مهمو لورو سره او د ټولو زیدخله جهتونو سره خبرې اترې وسي تر څو یو اعتماد سازي وسي، یو د اعتماد د حالات او شرایط رامینځته سي. وروسته تر هغه د خارجانو سره خبرې د یو اعتماد سازی په فضا کې وسي چې د افغانانو ترمنځ اعتماد موجود وي. که چیرته د افغانانو ترمنځ خپلمنځی اعتماد نه وي، یو لوری هم کوشش کوي چې د خارجانو سره خپل تماسونه قائم کړي او بل طرف هم کوشش کوي چې د خارجانو سره یا د خارجي ځواکونو سره یا بعضې خارجي مهمو دولتونو سره خپل اړیکې جوړې کړي، د دې دپاره چې په افغانستان کښې و اقتدار ته او قدرت ته ځان ورسوي، د خارجانو په سپورټ او د خارجانو په ملاتړ او حمایت باندې. زه فکر کوم چې دا د ستونزې حل نه دی. د ستونزې یوازینی حل زه په دې کې بولم او د مشکل یوازنی حل دا ګڼم چې په افغانستان کښې ټول افغاني لوري پر یوه پلیټفارم باندې سره راجمع سي او خپل ترمنځ د اخوت، د برادرۍ او د ورورګلوۍ لاسونه سره ورکړي او د یو اعتماد فضا سره رامینځته کړي. وروسته په نتیجه کې د خارجانو سره خبرې وسي چې هغه به د ملت د طرفه څخه، د افغانستان د ولس د طرفه څخه یو خبره وي چې هغه به د ټول ملت او د ټول ولس په ګټه باندې تمامېدلی سي. او که یو جهت د ځان په ګټه باندې د خارجانو د ملاتړ د ترلاسه کولو دپاره په خبرو بوخت وي او د خارجانو سره خبرې کوي، فکر کوم چې دا په افغانستان کې ستونزې
نسی هواروالی دا مشکلات نسی حل کولی بلکې د دې څخه نور هم ګډوډي انارشی بی اعتمادی او ستونزې زیږي یو دوهم دا چې که په ډیر ساده ډول باندې درته ووایم هغه دا چې موږ د طالبۍ پر مهال باندې ځینې د سیاست کتابونه هم لوستل په هغوی کې به استادانو دا راته ویل چې د انسان په ژوندانه کې که غواړي چې سیاست ته ورګډ شي درې مراحل دي اول تهذیب الاخلاق دوهم تدبیر منزل دریم سیاست مدني تهذیب الاخلاق څخه مراد دا دی که سړی غواړي چې سیاست وکړي نو تر ټولو شانو لومړی باید خپل ځان اصلاح کړي او خپل ځان پاک کړي او دوی په هیڅ نوه په هیڅ نوه فساد باندې ملوث او ککړ نه وي دوهمه مرحله دا ده چې دوی باید خپل کورنۍ ترتیب ټول جوړ کړي او په کور کې دوی ستونزې ونه لري په داخل کې د کور افغانستان زموږ د افغانانو ګډ کور دی موږ باید په افغانستان کښې ستونزې ونه لرو موږ باید په افغانستان کښې کورني مشکلات حل کړو دریمه مرحله دا ده چې موږ باید نړیوال سیاست ته راودانګو چې هغه ته سیاست مدني وایي زموږ په اصلاح باندې زموږ په مصطلحاتو کې هغه ته سیاست مدني وایي یعنی خارجي سیاست ته په هغه وخت کې باید یو تنظیم یو حزب یو گروه یو ډله یو شخصیت ورودانګي چې د په ځان کې د ځان اصلاحات راوستلی په لومړی قدم کې او په دوهمه مرحله کې کورنی اصلاحات راوستلی د خپل کور مکمل تدبیر نیولی وي ترتیب یې جوړ کړی وي په درېیمه مرحله کې دی خارجي سیاست ته ور وړاندې کېدلی شي نو بیا به دی په خارجي سیاست کې موفقیت ترلاسه کولی شي کله چې د ځان نوی اصلاح کړی یا کورنی مشکلات په مخ کې ورته پراته وي اوس په افغانستان کښې موږ کورنی مشکلات ډېر وینو په افغانستان کې افغانستان زموږ د ټولو افغانانو ګډ کور دی باید موږ د یو اعتماد سازی فضا رامنځته کړو باید موږ د برادری او د ورورګلوۍ فضا رامنځته کړو بیا په یو وحدت ملي سره موږ خارجي سیاست ته ورودانګو او د خارجیانو سره خپل اړیکې او ارتباطات وساتو دلته غواړم وپوښتم چې د کوم مراحل چې تاسو د سیاست دپاره توضیح کړل د دغه مسایلو په بنسټ باندې طالبان تر کومه حده دې ته چمتو دي چې د افغان حکومت سره د سولې د ټینګښت په برخه کې او د جګړې د ختمېدو په برخه کې خبرې اترې وکړي زه په دې باور یم چې دا اصول دي دا قوانین دي چې باید اول وارې موږ کورنۍ ستونزې اصلاح کړو طالبان افغانستان حکومت په افغانستان کښې د رواني کشالې او د موجوده معزلې ټول مهم لوري او ټول مهم اړخونه باید خپل په منځ کې د یو اعتماد فضا رامنځته کړي او وروسته له هغه څخه بیا د خارجانو سره خبرې وسي پر خارجي سیاست باندې که چیرته د طالبانو د افغانستان د حکومت خبرې ونسي د طالبانو په افغانستان کې د سولې د عالي شورا خبرې ونسي په افغانستان کښې چې نور مهم لوري او مهم ملي شخصیتونه دي موږ په افغانستان کښې ډېر مهم ملي شخصیتونه لرو چې هغه اوس تقریبا خاموش پاته دي هغه موږ د ملت یو اکثریت بللی سو چې موږ علمي ملی اکادمیک شخصیتونه لرو په افغانستان کې هغوی هم باید په دغه فروسه کې یعنی دخیل سي او هغوی هم باید په دغه فروسه کې ونډه ولري تر څو په پوره اطمینان سره او په کامل باور سره دغه پروسه ترسره کړل سي ستاسو او په هغه دریز کې چې طالبان کله کله د هغوی د ویندویانو لخوا په رسنیو کې څرګندېږي یو څه بدلون لیدل کېږي د هغه خبرې چې په مطبوعاتو کې د طالبانو د وایندویانو د خوانې مطرح کېږي په هغه کې هغوی افغان حکومت د بهرنیانو ګوډاګۍ حکومت بلي دغه کومې خبرې چې تاسو اوس وکړئ دا په طالبانو منځ کې هم اوس دغه سیاست ته یا دغه فکر ته طالبان رانږدې شوي دي دا خبره لکه تاسو چې وکړله دا هغه جنګي تبلیغات دي چې په افغانستان کښې متصادمې او متخاصمې ډلې یو د بل فضید باندې سره نشروي
دا چې طالبان د افغانستان حکومت ته یو ګډاګي حکومت وایي او په مقابل کې د افغانستان حکومت و طالبانو ته د پردیو لاسپوڅي یا د پردیو مزدوران وایي او همدا ډول نورې ډلې هم خپل په منځ کې داسې تبلیغات سره کوي. زه فکر کوم چې دا تبلیغات باید ودرېږي او دا تبلیغات باید ختم شي، ځکه چې دا تبلیغات نفرتونه، کریکې او نور مشکلات او ستونزې زیږوي. نو که افغانان په واقعي توګه باندې غواړي چې خپل ترمنځ یو تفاهم ته ورسیږي، یو ملي وحدت رامنځته کړي، په افغانستان کښې ملي جوړه روغه راسي، سوله راسي، واقعي ثبات رامنځته شي، نو په لومړي قدم کې باید دا کارونه ترسره شي چې متخاصمې او متصادمې ډلې خپل ترمنځ هغسې تبلیغات چې یو د بل په ضد باندې کریکې او نفرتونه زیږوي دا ختم کړي. زه غواړم وپوښتم چې د خبرو اترو په اړه باندې د طالبانو د مشر ملا محمد عمر موقف څه دی؟ تاسو په دې اړه باندې څه معلومات لرئ؟ ملا محمد عمر مجاهد صاحب هغه یو سولیز شخصیت دی. هغه خپل د طالبانو اسلامي تحریک یا اسلامي خوځښت چې کله پیل کړی و هغه په دې ملت کې او په دې وطن کې د سولې، ثبات، آرامۍ او سوکالۍ په هدف باندې پیل کړی و. هغه اوس هم په خپل وطن او خپل ملت کې سوله، ثبات، آرامۍ او سوکالۍ غواړي. کله کله په رسنیو کې داسې خبرونه مطرح کېږي چې طالبانو کې هم توندلاري او هم منځلاري ډلې شته. دا خبره ستاسو په نظر حقیقت لري؟ که حقیقت لري، د دغو ډلو مشران څوک دي؟ دا چې د ټولو د طالبانو دپاره باید زه ووایم چې یو مشخص مشر موجود دی چې هغه ملا محمد عمر مجاهد صاحب دی. البته لکه تاسو چې وویل، همدا ډول طالبان پر دوې ډلې تقسیمیږي یا پر دوو فکرونو باندې تقسیمیږي. یوه ډله طالبان هغه طالبان دي چې هغه موږ تاسې په اصطلاح باندې معتدل یا مینرو ورته ویلی سو. هغه دا طالبان دي چې دوی د عسکري بهیر سره جوخت پر سولیز بهیر باندې هم ډیر باور او اعتماد لري او دوی دا فکر لري او دا نظریه لري چې جنگ پر موږ باندې تحمل سوی دی او جنگ پر موږ باندې تفل سوی دی، موږ د خپلو ځانونو څخه د دفاع په خاطر باندې جنگ کوو. نو دوهمه ډله هغه ډله ده چې هغه په اصطلاح باندې موږ تاسې یا سختدریزه یا متشدده ډله ورته ویلی سو. هغه ډله ده چې دوی په افغانستان کښې د جنگ دوام غواړي او دوی په دې باور باندې دی چې په افغانستان کښې باید دغه اوسنی نظام چې دی د اوسنی نظام د ډیرو نهادونو سره یا د ډیرو اصولو سره دی د دې فکر او د دې نظریه مطابقت نه لري. نو فلهذا دی د جنگ دوام غواړي تر څو چې دا نظام یې نسکور کړی نه وي او ړنګ کړی نه وي. یو او دوهم اسانه تعریف یې په داسې ډول باندې کولی سم چې معتدل طالبان هغه طالبان دي چې هغه د ملت د ارادې تمثیل کوي. مخکې چې دوی خوځښت او پاسون کړی و او دوی خپل تحریک شروع کړی و دا هم د ملت اراده دی تمثیلول، ځکه ملت د دوی څخه غوښتنه وکړه چې موږ ډیر تنګ راغلی او موږ ته شرایط ډیر خراب دی، د ژوندانه شرایط راته خراب دی او د ژوند ټول اړخونه چې دي هغه موږ په سمه توګه باندې مخته نسو بیولی. نو مشکلات او ستونزې موجود وي، دوی د ملت په اراده باندې او د ملت په مشوره باندې تحریک شروع کوي او د ملت په ملاتړ باندې ډیر ژر تر یو حده پورې موفقیت ترلاسه کوي. او دوهمه ډله چې هغه په اصطلاح باندې سختدریزه یا رادیکاله ډله ده، هغه ډله ده چې دوی عزم او اراده لري چې په افغانستان کښې
د طالبانو اسلامي امارت نافذ کړي تر څو چې هغه دوی نوی نافذ کړي نو دوی خپل مبارزې ته دوام ورکوي او معتدل طالبان به یوازې او یوازې د خپل ملت اراده ته ژمن دي پر همداسې ډول باندې موږ تعریفولی شو په دې دواړو لارو یا ډلو کې چې تاسو یې موږ واخیست د خپل د طالبانو د عمومي مشر ملا محمد عمر مجاهد حمایت د چا سره دی ملا محمد عمر مجاهد صاحب اوس په داسې حالاتو کې او په داسې شرایطو کې قرار لري چې هغه ته دا هم ستونزمن دي چې په اوسنیو شرایطو کې خپل موقف ښکاره او څرګند کړي البته موږ دا ویلی سو چې ملا محمد عمر صاحب یو معتدل ملي شخصیت دی او هغه د ملت اراده ته ژمن دی تاسو خپل ځان په کومه ډله کې حساب بله زه محترم کاملا په د افتداء څخه په معتدل ډله کې قرار لرم او همدامي فکر مفکوره او ایدیالوژي ده چې باید موږ د ملت د اراده سره سم خپل مواقف جوړ کړو یو سوال دی چې د خلکو ته هم مطرح دی چې دغه دوه ډلې کومه یوه یې زیاته زوروره ده چې د دوی ترمنځ اړیکې څرنګه دي او څرنګه کیدای شي دغه دواړه ډلې یو ځای په افغانستان کې د سولې د بهیر د ټینګښت لپاره دوی سره یو ځای کار وکړي د دې امکانات موجود دي بله دا دوه ډلې خو تاسو پوهیږئ چې د یوه مکتب او د یوه مشرب څخه سرچینه اخلي البته دا فکری اختلاف موجود دی او دی ډیر نږدې اړیکې سره لري او د دواړو دفاره ملا محمد عمر صاحب مشر دی او موږ او تاسو کولی سو چې په لومړي ځل کې کومه ډله د ملي سولې جوړې دپاره د ملي سولې روغې دپاره د افغانستان کې د ثبات دپاره په ذهني توګه باندې جوړوي د هغوی سره په لومړي قدم کې افغانان او نړیواله ټولنه تعامل وکړي وروسته د هغوی په وساطت باندې څه ستونزې او مشکلات چې وي هغه په افغانستان کې هواري او حل کړل شي تاسو خیالي متسم هغه چې کله د سولې دپاره چمتووالی څرګند کوي په هغه وخت کې د طالبانو د اسلامي امارت له خوا نه یوه اعلامیه خپره شوه او په هغه کې داسې ویل شو چې تاسو نور د دغه اسلامي امارت څخه استازیتوب نشئ کولی غواړم وپوښتم چې ستاسو اوس هم اړیکې د اسلامي امارت سره څنګه دي تاسو کوم منصب لرئ په اسلامي امارت کې او موقف مو په دې کې څه دی لکه څنګه چې محترمه مخکې ما درته وویل چې طالبان په دوه ډلې باندې تشکیلېږي نو هغه اعلامیه چې په ما پسې خپره سوله هغه د هغه رادیکالي یا سخدریزې ډلې د طرفه څخه وه چې هغه زه هم نه غواړم چې د هغوی سره د هغوی په مفکوره باندې روان سم او دوی هم نه غواړي چې زه د دوی په مشرتابه کې قرار ولرم او زه پر اسلامي امارت باندې هم یعنی اصرار او ټینګار نه کوم چې خامخا د افغانستان کې اسلامي امارت جوړ شي او د طالبانو د اسلامي امارت په چوکاټ کې یا د هغه پر بنیاد باندې یو حکومت رامنځته شي زه ودې ته ژمن یم چې باید په افغانستان کې زموږ د اسلامي ملت د اراده سره سم یو نظام را منځته شي نو لهذا هغه اعلان چې په ما پسې سوی و هغه د معتدلو طالبانو د طرف څخه نه و د معتدلو طالبانو سره زه د ټولو مشرانو سره په تماس کې یم او په رابطه کې یم وخت په وخت باندې موږ مشورې سره کوو کله د ټلیفون د لارې کله د سکایپ د لارې او کله کله د نږدې څخه هم ملاقاتونه سره لرو په سعودي یا په دوبۍ کې خپل د جګړې په ډګر کې د منځلارو طالبانو قوت او ځواک څومره دی
منځلاري طالبان هغه ډیر واک او ډیر طاقت لري ځکه چې هغه د ملت اراده ته ژمن دي او هغه د ملت د اراده سره سم چلیږي او هغه په افغانستان کې یو ملی د یو ملی ممثل نظام غوښتونکي دي نو ځکه د هغوی سره د ملت ملاتړ او د ملت حمایت ورسره دی خو اوس متاسفانه په افغانستان کې مشکل دادی څوک چې پر جنگ باندې ټینګار او اصرار کوي هغوی ته توجه ډیره کیږي په نسبت د هغه جهتونو او د هغه لوریو چې هغوی سوله ایز خلک وي هغوی په افغانستان کې سوله غواړي ثبات غواړي ترقي غواړي قراری و آرامی غواړي او د افغانانو ښه ژوند غواړي اوس په افغانستان کې یو نو بې ثباتي ده نو و جنگی طرفونو ته ډیره توجه کیږي او سوله ایزو طالبانو تر اوسه پورې معتدلو طالبانو یو په منظم ډول باندې کار هم تر اوسه پورې نه دی شروع کړی خپل تشکیلات هم په منظم ډول باندې نه دی عیار کړی او د خپلو طرفونو څخه یو ښکاره ویاند دفترونه او یو ښکاره بهیر نه دی روان کړی تر اوسه دوی په خاموشۍ کې پاتې دي دا ځکه چې تر اوسه نړیوالې ټولنې هم توجه نه ده ورته کړې او د افغانستان حکومت هم یوازې پر دې باندې اصرار او ټینګار کوي چې د جګړیزو طالبانو سره خبرې وکړي زه فکر کوم چې خبرې او د سولې روغې جوړې بهیر باید د هغو کسانو سره په لومړي ځل کښې روان شي چې هغه سولې ته او افغان ملت ته ډېر معتقد وي ژمن وي او په افغانستان کې ثبات غواړي د توندلارو طالبانو مشري د چا په غاړه ده لکه څنګه چې مخکې موږ وویلی چې دغه دواړې ډلې چې دي د ملا محمد عمر صاحب مجاهد د مشري څخه سرچینه اخلي البته وروسته تر هغه نه غواړم که تاسو په دې مورد باندې تاسو تحلیل وکئ او تاسو معلومات وکئ دا څرګند جهتونه دي او ډېر ښکاره جهتونه دي زه نه غواړم چې د اشخاصو یا د شخصیتونو یا د افرادو په باندې رڼا واچوم پر هغوی باندې وژغېږم افغانستان کې چې اوس مهال د طالبانو د خوا کوم بریدونه ترسره کېږي د ملګرو ملتونو د سازمان د احصایې له مخې 70% ملکي وګړي په دغو بریدونو کې وژل کېږي ستاسو نظره دغه بریدونه څنګه دي په افغانستان کښې ټول هغه بریدونه چې په هغوی کښې بې دفاع ملکي کسان په نښه کېږي یا هغوی متضرر کېږي د هغوی موږ په کلکه باندې غندنه کوو او موږ په سختو ټکو باندې ردوو که دا بریدونه د امریکایانو د طرفه څخه وي که د افغانستان د ملي اردو او د ملي پولیسو د طرفه څخه وي او که دا بریدونه د طالبانو د طرفه څخه وي دا بریدونه د افغانستان د ملت په ضد باندې او د ملت په ضرر باندې ترسره کېږي او دا زموږ وطن ته یو د خیر پیغام زموږ ولس ته یو ښه پیغام د ځانه سره نه لري په هیڅ ډول باندې دا بریدونه موږ مشروع جایز او روا بریدونه نسو بللی د هر لوري د طرفه څخه چې وي تیر کال د کعبې امام په خپلو خبرو کې یو شته اشاره وکړه چې انتحاري بریدونه ده وویل چې دا جایز نه دي ستاسو نظر په دې اړه باندې څه دی بله انتحاري بریدونه چې دي انتحار و ځانوژنې ته وایي په عربي کې نو انتحار چې دي هغه واقعا په اسلام کښې جایز نه دي یو انتحاري بریدونه دي او یو طالبان د طالبانو بریدونه دي طالبانو هغه بریدونه دي چې هغه دي او مسلمانان فدایي بریدونه ورته وایي هغه انتحاري بریدونه موږ نسو بللی په لحاظه دا چې طالبان باندې جنگ تفل سوی دي او دوی دې ته مجبوره سوي دي چې باید د ځانونو څخه دفاع وکړي کله نا کله
دی فدایی بریدونه پر خپل دشمن باندې تر سره کوي چې هغوی هم غواړي چې دوی ته هیڅ نه وه د ژوند حق نه ورکوي او دوی د ملت یوه برخه نه بولي او دوی ته په افغانستان کښې ځای نه ورکوي نو دوی د خپل دفاع په خاطر باندې فدایي بریدونه تر سره کوي. دغه د فدایي بریدونو او د انتحاري بریدونو ترمنځ توپیر څه دی ستاسو په نظر؟ انتحاری برید دا دی چې ته خپل ځان د یو غم مصیبت د شخصي غم د یو شخصي مصیبت له وجې څخه ووژنې او هغه برید یعنی د کوم فکر نظریې او ایدیالوژي په بنا باندې نه وي او فدایي برید دا دی چې ته د خپل منافعو د خپل اهدافو د لاسته راوړلو په خاطر باندې پر دشمن باندې حمله کوي او د خپل ځان وژنه دې په دې خاطر نه وي چې یوازې ځان ته ځان نقصان ورسوي خپل ځان مړ کړي دا ځان وژنه دې په دې خاطر وي چې ته دشمن ته یو غټ نقصان او زیان ورورسوي. تاسو فکر نه کوئ چې په دغه کې ستاسو او د کعبې د امام د خبرو تر منځ یو توپیر شته؟ ځکه هغه هم وایي هغه کسان چې خپل ځان پورې بم تړي او بیا ځي هلته چاودنه ترسره کوي د هغوی اشاره دغه ته و چې دغه انتحاري بریدونه دي یعنې په دې کې خپله هغه برید کوونکی هم وژل کېږي ورسره نور کسان هم وژل کېږي. دا خبره ډېر او دا جواب ډېر احتمالات لري که د کعبې د امام په دومره تفصیل باندې خبره کړې وي چې څوک په ځان پورې بمونه وتړي او ځان ته منفجر کړي نو د هغوی به مراد دا وي چې ځان پر داسې کسانو پر مسلمانانو باندې منفجر کړي چې موږ داسې په دین کې مسلمانان ورته وایو او که چیرته داسې وي چې څوک پر ځان باندې بمونه وتړي د خپل اسلام د دفاع په خاطر باندې د خپل مملکت د دفاع په خاطر باندې د خپلو حقوقو د دفاع په خاطر باندې پر دشمن باندې پر خارجي باندې ځان منفجر کړي فکر کوم په داسې تفصیل باندې به د کعبې امام خبره نه وي کړې. په افغان ځواکونو یا افغان پوځیانو چې هغه په ملي پولیس کې او په ملي اردو کې دي په دو باندې بریدونه ستاسو په نظره دغسې فدایي یا انتحاري بریدونه جایز دي ستاسو په نظر؟ زه دا غوښتنه د ټولو افغاني متخاصمو او متصادمو لورو څخه کوم که واقعا افغانان په افغانستان کښې سوله ثبات غواړي او په افغانستان کښې یو د افغانانو تر منځ ورورګلوي غواړي او په افغانستان کښې یو ملي وحدت غواړي نو ټول افغاني لورې یو د بل په ضد باندې باید تشدد او خونریزي د دې څخه لاس واخلي او د سوی تبلیغاتو څخه د پوچو تبلیغاتو څخه یو په بل باندې په میډیا کې د دې نه لاس واخلي که چیرته دا شان دا هغه کارونه دي چې مقدماتي کارونه دي دا هغه ابتدایي کارونه دي د ملي جوړې روغې دپاره د ملي وحدت دپاره د وطن د ثبات دپاره که چیرته دا شان وي چې دا ټول کارونه جریان لري او دوام لري نو موږ او تاسې په نتیجه کې یو جوړې روغې ته نسو رسېدلی بلکې د دغه بریدونو څخه چې طالبان پر ملي اردو یا پر ملي پولیسو باندې کوي یا پولیس پر طالبانو باندې کوي چې دا دواړه نهادونه زموږ د وطن ډېر یو مهم نهادونه دي ملي پولیس ملي اردو که موږ اوس خپل په لاسونو باندې په خپلو افغانانو باندې ړنګوو نو بیا به سبا موږ ضرورت لرو چې همدغه ملي پولیسو دغه ملي اردو ادارې موږ په افغانستان کښې قوي کړو مضبوط یې کړو د افغانستان د استحکام او د ثبات دپاره او د افغاني خاورې د دفاع په خاطر باندې او همدا ډول هغه طالبان چې هغه د وطن ټول طالبان چې د وطن رښتینې بچیان دي او د وطن سره مینه لري محبت لري د طالب په نامه باندې که څوک ګرفتاره کېږي یا نیول کېږي یا د طالب په نامه باندې ځورېږي دا هم هغه څه دي چې په وطن کې بې ثباتي په وطن کې ګډوډي په وطن کې انارشي رامنځته کوي. ستاسو په نظر باندې کله چې دغه خبرې په دې معنا باندې چې د افغان پوځ سرتیري چې دي په مجموع کې پولیس او اردو کې دا مشکین دي او دا باید ووژل سي دا یوه جایزه خبره ده؟
نه د مشرکینو اطلاق یا د مشرکینو وینا یا د مشرکینو حکم پر دوی باندې دا په هیڅ صورت کې نشي کېدلی. زموږ تاسې د امام ابو حنیفه رحمه الله دا عقیده او دا فکر دی چې څوک اهل قبله وي او هغه کلمه وایي پر هغه باندې هیڅ کله د مشرک حکم نشي کېدلی. نو دغه ملي اردو کسان او دغه د ملي پولیسو کسان دا موږ وینو چې لمنځونه کوي پنځه وخته او کلمه وایي او اهلي قبله دي او زموږ افغانان وړونه دي. حتی اوس موږ د افغانستان حالات وینو چې دی واقعا د افغانستان ملت سره خواخوږي لري، په یو فکر و په یو عقیده باندې خدمت کې ولاړ دي، مصروف دي. نو زه فکر کوم چې د دوی که وژنه کوي یا کله کله طالبان دوی په نښه کوي، هغه وجوهات چې دي زه فکر کوم چې طالبان هم د دوی سره خصوصا ذاتي دښمني نه لري، هغه وجوهات دا دي چې طالبان تر خپل اصلي دښمن پورې ځان ورسوي چې هغه خارجیان دي چې افغانستان ته راغلي دي. نو دوی د هغوی په حمایت کې ولاړ دي یا د هغوی په ملاتړ کې ولاړ دي یا د هغوی په حفاظت کې ولاړ دي، ځکه دوی په نښه کېږي. که نه طالبان د ملي اردو سره یا د ملي پولیسو سره یا د خپلو افغانانو سره هیڅ نوه دښمني نه لري، ځکه موږ ټول افغانان د یوې کلمې وړونه او د یوه کور اوسېدونکي یو او په افغانستان کې ګډ ژوند لرو. که موږ تعصبات، کرکې او نفرتونه د ادارو په لحاظ باندې یا د ډلو په لحاظ باندې په افغانستان کښې ولرو، موږ هیڅکله یو خوشحاله ژوند، یو ترقي، آبادي، سوکالۍ او نیکمرغۍ ته نشو رسېدلی. اوس مهال په افغانستان کې کله چې بهرني ځواکونه اعلام وکړ چې د افغانستان څخه وځي، د رسمي ویناو په بنسټ باندې د افغانستان تقریبا تر 80% زیاته خاوره د افغان ځواکونو په لاس کې، یعنی چې په 80% خاوره کې بهرني ځواکونه نشته او افغان ځواکونه دغه امنیت ټینګوي. ستاسو په نظر باندې نو اوس باید په دغه سیمو کې چې افغان ځواکونه دي بریدونه باید تم سي؟ زه په دې فکر یم چې په داسې شرایطو او حالاتو کې باید افغانستان ویښ او بیداره سي، چې زموږ هغه جنګونه چې د خارجانو او د خارجانو د تجاوز او یرغل په ضد باندې روان دي او د خپل ملت د دفاع په خاطر باندې روان دي او د خپل وطن او د خپل خاورې د ساتنې لپاره جاری دي، دا جنګونه مو په خپل منځي جنګونو بدل نسی. که چیرته د افغانستان ملي شخصیتونه او د افغانستان علمي اکاډمیک پو او هوښیار با تجربه شخصیتونه ویښ او بیدار نسی، او په دغه حالاتو کې په افغانستان کښې یو سوله او ثبات رامنځته نسی، او د افغانستان کې او په افغانستان کښې ټول ښکیل او دخیل لوري د خپلو شخصي ګټو په تر خپلو شخصي ګټو تیر نسی او ملي علیا منافعو ته ترجیح ور نه کړي، فکر کوم چې دا د زموږ د دښمنانو یو سازش دی چې نور موږ د خپل دفاعي جګړې څخه او د خپل مذهبي جنگ څخه وباسي او په کورنۍ او داخلي جنگ باندې مو مصروف کړي، چې هغه به په هیڅ نوه لحاظ په هیڅ لحاظ باندې او په هیڅ نوه باندې بیا جواز به هم نه لري، او هغه به یو غیر مشروع جنگونه وي او هغه به د افغانانو لپاره ډېرې ستونزې، ډېر نفرتونه او ډېرې بدبختۍ وزېږوي. طالبان ته ویل کېږي چې دا د بهرنیانو د هم مزدوران دي، یا ویل کېږي چې دا د پاکستان استخباراتي کړیو د مشرتابه یا د هغوی په مشوره باندې عمل کوي، دا خبره څومره حقیقت لري او څرنګه کېدای سي چې دغه طالبان دغه مسایلو ته متوجه سي؟ زما نظر دا دی چې افغانان باید د دوغو شانو څخه لاس واخلي. دا که طالبان
و نورو پردوی جهتونو ته منسوبېږي، په مقابل کې طالبان بیا پر افغان ډیرو لورو باندې دا الزامات لګوي چې دا هم د پردیو غلامان دي او د هغوی لاسپوڅي دي او د هغوی په قوت او د هغوی په حمایت باندې راغلي دي، اقتدار ته رسیدلی دي. زه فکر کوم چې دغه پوچ دا بیا معنا تبلیغات، دا بیا ثمری تبلیغات، او دا په افغانستان کې نتیجه نه ورکوي او نور دي د دې څخه ټولې ډلې ځان ژغورنه وکړي او پر ځای باندې د دې چې داسې تبلیغات کوي چې هغه کرکې او نفرتونه زیږوي، داسې تبلیغاتو ته دې وده ورکړي چې هغه مینه، محبت، ورورګلوي او ملي وحدت سبب ګرځي او موجب ګرځي په افغانستان کې. په افغانستان کې اوس فکر دغه دی چې افغان حکومت خو د سولې خبرې کوي او بهرنیانو هم دا ویلي چې دوی به د 2014 کال پورې افغانستان څخه وځي. نظر دا دی چې یوازې جګړه د طالبانو دخوا مخته وړل کېږي او طالبان دي چې په جګړه باندې بوخت دي، نو زیات خلک ملامتیا د طالبان لوري باندې اچي او په دې اړه باندې غواړم تاسو خبرې وکړي. او دویمه دا چې یو سوال بل دا دی چې که چېرته طالبانو سره د پاکستان د خوانه مرسته نه کېږي، نو طالبان بیا څنګه خپل فعالیتونو ته کېدای شي دوام ورکړي؟ زه فکر کوم چې یوازې د افغانستان حکومت پر سوله باندې ټینګار نه کوي، بلکې زه چې په 2009 کې د طالبانو د سیاسي شورا یا د سیاسي کمیټې مشر وم، په هغه وخت کې موږ اعلان وکړ کله چې د امریکایانو د طرف څخه موږ دا واورېدل چې طالبان هم د افغانستان د ملت یو حصه جوړېدلی شي او د افغانستان رئیس جمهور محترم حامد کرزي صاحب هم دا اعلان وکړ چې طالبان زموږ وروڼه دي، نو موږ په نتیجه کې دا اعلان وکړ چې موږ دروازې د هر نوع تفاهم لپاره او د هر نوع مذاکراتو لپاره د هر جهت سره خلاص دي او موږ بیا خپل وفود د مختلفو لورو سره د افغاني لورو سره تبادله کړل او هیئتونه مو ورواستول، دوی هیئتونه مو ومنله، مذاکرات مو شروع کړل. طالبان هم هیڅ نوع د مذاکراتو ممانعت نه کوي او طالبان په دې باور دي چې د حل لاره یوازنی د مذاکراتو او د تفاهم لار ده. او په دې مذاکراتو کې خنډ څوک دي؟ ولې تر اوسه پورې د مذاکرات مخته نه دي تللي؟ زه فکر کوم چې ډېر داسې جهتونه شته چې هغه په افغانستان کې بې ثباتۍ ته لار خلاصه کړي او هغه په افغانستان کې بې ثباتۍ راولي او په نتیجه کې دوی خپلې ناروا ګټې ترلاسه کړي او دوی خپل مغرضانه اهداف ته ځان ورسوي او دوی د دې کوشش کوي چې په افغانستان کې بې ثباتۍ وي. که چېرته په افغانستان کې ملي وحدت وي، په افغانستان کې ثبات وي او په افغانستان کې سوله وي، د افغانانو ترمنځ اتفاق، اتحاد، ورورګلوي وي، بیا هیڅکله مغرض لوري او مغرض جهتونه، هغه که خارجي وي که داخلي وي، هغوی غلط استفاده او ناروا استفاده په افغانستان کې نشي کولای. د طالبان اړیکې اوس د القاعده ډلې سره د طالبانو او د القاعده ترمنځ تعلقات د قربانه او میلمانه پر بنا باندې موجود و. دا چې اوس طالبان قربانه نه دي او القاعده میلمانه نه دي، نو زه فکر کوم چې تعلقات هم په هماغه اندازه باندې سره کمزوري سوي دي. یو دوه هم دا چې په القاعده اکثر شخصیتونه چې و هغه د عربي نړۍ څخه راغلي و په افغانستان کې یا سیاسي پناه یا د مهاجرت پناه اخیستی و، اوس په عربي نړۍ کې ډېر تحولات راغله، هغه خپلو هیوادونو ته وګرځېدل
نور فکر کوم چې القاعده د دې ضرورت نه لري چې هغه بیا په افغانستان کې د سیاسي فعالیت لپاره پاتې شي. د دینی لحاظه، د فکری او نظریاتي لحاظه، آیا طالبان او د القاعده څخه هغه راهنمایي اخیستله او یا دا چې القاعده د طالبان څخه متاثره ډله؟ طالبان مخکې تر القاعده ایجاد شوی و، د طالبانو تحریک مخکې تر القاعده ایجاد شوی و، او کله چې د طالبانو تحریک د افغانستان زیاتې برخې په خپل کنټرول کې راوستلې، په هغه وخت کې د القاعده مشر اسامه بن لادن د جلال آباد په ولایت کې، د ننګرهار په ولایت کې میشت و، او د هغه ځای نه بیا د راکوچ سو راغلی قندهار ته. نو یو د بل تړاو په فکري لحاظ باندې په اصولو کې فکر کوم چې ډېر نه سره لري. البته کله چې دوی سره یو ځای سوله، کیدلی شي چې بعضې شخصیاتو د القاعده د طالبانو څخه فکر اخیستی وي، او بعضی شخصیاتو د طالبانو د القاعده څخه فکر اخیستی وي. که په بله معنا باندې ووایم، هغه طالبان موږ افغانان د افغانانو هیڅ یو قشر، هیڅ یو طبقه هغه متشدد نه دي. هغه ډله طالبان یا هغه طبقه طالبان چې هغوی تشدد کوي، فکر کوم تر ډېره حده پورې هغوی د القاعده څخه فکر ترلاسه کړی دی. د افغانستان کې د طالبانو د واکمنۍ پر مهال د اسامه بن لادن او د ملا محمد عمر مجاهد ترمنځ اړیکې ستاسو په نظر څنګه وي؟ د دوی ترمنځ تړاو چې و، لکه څنګه چې ما مخکې وویل، د یو قربانه او میلمانه حیثیت یې درلودلی. نور سیاسي افکارو کې ملا محمد عمر صاحب او اسامه بن لادن دوی ډېر سره لیرې وه. د ملا محمد عمر صاحب اجنډا دا ده چې دوی په خپل وطن کې د افغانانو دپاره یو ثبات، سوله، امنیت، سوکالی او راحتي راولي، او د اسامه سره بیا په نړیوال توګه یعنی اجنډا انټرنیشنل ورسره هغوی سره خپل مفکوره وه چې په دې لحاظ باندې طالبان او القاعده سره جدا کېدلی شي. په امریکا کې د امریکا په دوو تجارتي برجونو باندې د برید په اړه چې د سپتمبر په 14 نیټې باندې وشو، په دې اړه باندې ستاسو په نظر آیا طالبانو سره مشوره شوې وه، یا طالبانو په دې اړه باندې معلومات درلودل د طالبانو کابینې یا د طالبانو مشر ملا محمد عمر مجاهد؟ نه، د طالبانو سره په دې اړوند باندې هیڅ نوه مشوره نه وه شوې، او نه هیڅ نوه معلومات طالبانو په دې اړوند باندې درلودل. آیا په هغه وخت کې تاسو ته دغه برید د تایید وړ و، یا تر اوس پورې دغه برید ستاسو تایید وړ دی او که یې؟ موږ تر اوسه پورې داسې شواهد نه دي ترلاسه کړي، او په دې باندې نه یو پوه شوي چې واقعا په حقیقت کې دا برید د کوم لوري د طرفه ترسره شوی دی، او د دې برید په ټولو جزئیاتو او په ټولو مشخصاتو باندې او په ټولو معلوماتو باندې تر اوسه هم نه پوهیږو. نو کله چې موږ ته کافي او پوره معلومات نه وي، بیا تایید او تردید هم نشو کولی. د القاعده ډلې مشر اسامه بن لادن د خپل ژوند په وخت کې د هغه کسانو چې دغه برید یې ترسره کړی و، د هغو تایید یې کړی و، هغوی ته یې دعا کړې ده، دا ستاسو لپاره کافي نه ده ستاسو په نظر؟ نه، یو اسامه بن لادن زموږ د موقف او زموږ د پالیسۍ نمایندګي هیڅ کله نه سوای کولای. دوهم، دعا یا د برید
تایید دا به فدې معنی باندې نه وی چې یعنی د برید قبول کړی وي او د دې ادعا کړی وي چې دا زموږ د لوري څخه تر سره سوی دی. موږ مختلف معلوماتونه په دې اړوند باندې جمع کړي دي، حتی داسې معلوماتونه هم موږ ته شته چې دا برید کېدلی سي چې د موساد ادارې ترتیب کړی وو د وسایلو او د ذریعې په ډول باندې بعضې مسلمانان استعمال کړل د دې دپاره چې د غرب او د مسلمانانو ترمنځ کرکه او نفرتونه پیدا کړي او حالات سره ګډ وډ کړي خړپړې کړي او دوی د دغه حالاتو څخه ګټه او استفاده وکړي. آیا ستاسو په نظر هغه وخت کې چې کله امریکا د طالبانو څخه د اسام بن لادن د تسلیمولو غوښتنه وکړه او طالبانو دا رد کړه، دا فیصله سمه فیصله وه ستاسو په نظر؟ دا چې افغانان د خپلو دودونو او خپلو رواجونو او خپلو عناناتو پر بنا باندې د تاریخ په اوږدو کې قسم قسم فیصلې کړې دي، بعضې د دوی په ضرر تمامې سوي دي او بعضې د دوی په ګټه تمامې سوي دي، نو دا هم د هغو فیصلو څخه یو فیصله بللی شو. آیا د اوسنیو طالبانو او هغه وخت چې په واک کې وو د دوی ترمنځ به په افکارو کې څومره توپیر تاسو وینئ؟ طالبانو کې اوس تغییرات راغلي دي، هغه دا چې دا طبیعي ده چې د ژوند مختلف مراحل او پړاوونه چې تیریږي د دې څخه انسانانو ته قسم قسم تجربې او قسم قسم معلوماتونه ترلاسه کیږي، نو دا چې طالبانو هم یو څه زیات پړاوونه تیر کړل په خپل ژوند کې د حکومت د محل څخه راوروسته بیا تر اوسه پورې، د دغو تجربو څخه طالبانو کې یعنی د پخوا په تناسب باندې ډیر تغیرات راغلي دي او هغه مثبت تغیرات راغلي دي او طالبانو د خپل هیواد سره د خپل ولس سره د خپلو خلکو سره مینه او محبت زیات سوی دي او د طالبانو توجه دې ته سوی ده چې څنګه زموږ ولس او زموږ هیواد د نورو ولسونو او د نورو هیوادونو په خاصه توګه زموږ د ګاونډیو هیوادونو سره سیالي وکولای سي او موږ هم هغسې د ترقي آبادی او د سوکالۍ په شیبو کې پاتې سو لکه څنګه چې د دنیا نور ممالکو نور هیوادونه پاتې دي. ستاسو له نظره آیا طالبان به ښځو ته د زده کړو او د کار اجازه ورکولو په باره کې د دوی په موقف کې تغییر راغلی دی؟ ښځو کې خو زه فکر کوم چې مشکل نسته، هغه دا چې موږ په ډیرو اسلامي ممالکو کې وینو چې ښځې یعنی په د ژوندانه په ډیرو چارو کې ونډه لري، نو طالبان هم اوس په دې اند او باور باندې دي چې دوی هم د نورو اسلامي ممالکو په ډول باندې خپل اسلامي ملک عیار کې او د خپل ولس د وګړو د هر قشر که هغه ښځینه وي او که هغه نارینه وي د هغوی حقوق وساتل سي او د هغوی حقوق دفاع وکړو. تاسو په خپله ستاسو په خپل آن باندې ښځه باید هم زده کړه وکړي او هم کار باید وکړي؟ زه فکر کوم چې زموږ په اسلامي شریعت کې څومره چې زما مطالعه ده چې علم لکه څنګه چې پر نر باندې فرض دی همدا ډول پر ښځه باندې علم فرض دی، او ښځې په اسلام کې چې موږ د صدر اسلام د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم عصر مطالعه کو، د هغه سیرت مبارکه سیرت طیبه مطالعه کو، او همدا ډول د خلفای راشدینو سیر چې موږ مطالعه کو، په هغوی کې د ښځې دپاره
د تعلیم ممانعت نه دی راغلی ډیر شزی په صدر اسلام کې تعلیم یافته وي زموږ مور مبارکه عائشه طیبه چې ام المؤمنین ده د هغه څخه موږ ډیر دین زده کړی دي زموږ د دین یو غټه برخه د هغه څخه را نقل شوی ده نو شزه تعلیم کولای سي او شزه د ژوندانه نوري چاري هم تر سره کړی دي په هغه وخت کې لکه تجارت او داسې نوري چاري نو نو شزه د ژوند په ټولو اړخونو کې حق لري چې هغه هم یعنی خپل کردار تر سره کړي او خپل کردار ادا کړي په دې وروستیو کې په افغانستان کې ځینې پیښې لکه یعنی د ښځو په وړاندې تاوتریخوالی زیات لیدل کېږي په ځینو موردو کې د غوږونو پرې کول د پزې پرې کول هم لیدل شوي دي دغه سې اعمال تاسو ورته څنګه ګورئ دا یو جایز اعمال دي او څنګه کېدای شي د دې مخه ونیول شي متاسفانه چې دا د افغانانو هغه مظالم دي چې په نورو ټولنو کې یا په نورو جامعاتو کې هیڅ نوع مثال نه لري د یو بشریت د یو بشر غوږونه پرې کول او د یو بشر پزه پرې کول که هغه کافر هم وي دا په هیڅ دین کې جواز نه لري او د داسې یو چا غوږونه یا پزه پرې کول چې هغه مسلمان وي صرف د یو تیروتنې یا د یو خطا پر بنا باندې ته غوږ او پز ورپرې کوې دا د اسلام له لحاظه څخه او زموږ د دین له لحاظه څخه دا رد دی دا هیڅ نوع جواز نه لري او دا هغه مظالم دی چې د بشریت په تاریخ کې په نورو ټولنو کې مثال نه لري یوازنی مثال به په بعضو وحشي او په بعضو ډیرو ظالمو وحشي او ناوړه ټولنو کې موجود وي همدارنګه د وهلو ټکولو سلسله هم کله کله لیدل کېږي سوځول کېږي په دې اړه باندې هم غواړم ستاسو نظر واورم دا ټول هغه څه دي چې په اسلام کښې هیڅ جواز نه لري وهل ټکول هم وهل ټکول که د عبرت دپاره وي او که وهل ټکول د اصلاح دپاره وي هغه جواز لري اما سوځول اما تیزاب پر یو چا باندې شندل چې د هغه مخ ته تغیر ورسوي چیرې ته یې تغیر ورسوي دا هغه څه دي چې د هیڅ چا په اړوند باندې نه دي روا نه د خارجي نه د داخلي نه د کافر نه د مسلمان هر انسان چې دی الله تعالی هغه مکرم ګرځولی دی خدای تعالی جل جلاله موږ ته ښکاره هدایت کړی دی په قرآن عظیم شان کې ولقد کرمنا بني آدم الله تعالی و ټول بني آدم ته د هغه معزز ګرځولی دی هغه مکرم ګرځولی دی د بشریت باید موږ که د بشریت سره موږ دښمني هم کوو هغه زموږ دښمن هم وي هغه کافر هم وي د بشري د دښمنۍ دپاره هم خپل اصول سته د دښمنۍ دپاره هم خپل قواعد سته تر هغه اصولو اضافه په اسلام کې ناروا دی د کافر مخ سوځل پر کافر باندې تیزاب شندل هم نه دي روا چې ته دی ژوندی ګرفتاره کې وینسې بیا پر مخ باندې تیزاب راچوې بیا پزه ځینې پرې کوې بیا غوږ ځینې پرې کوې دا نه د مسلمان نه د کافر د روا دی په افغانستان کې په دې وروستیو کې ویل کېږي چې طالبان دخوا ځینې ښوونځي تړل شوي دي یا په هغه ځایونو کې چې طالبان هلته شته یا واک لري هلته ښوونځي تړلي دي تاسو په دې اړه باندې څه نظر لري افغان حکومت همیشه دغه کړی دی چې دغه ښوونځي باید پرانیستل شي ځکه چې هلته ماشومان باید د تعلیم څخه بې برخه پاتې نه شي او بل د پولیو په برخه کې هم ځکه ځینو داسې سیمې دي چې هلته حکومت دغه کسان نه شي ورلېږلی په دې اړه باندې ستاسو نظر څه دی ځکه که دا تطبیق نه شي هلته ماشومان به یعنې محیوبه شي په دې اړه باندې تاسو څه وایئ بله دا هغه څه دي چې زموږ د معتدلو طالبانو او د متشددو طالبانو او تندرو طالبانو ترمنځ هم بحث ورباندې روان دی او زموږ پر دې باندې همیشه وختونه مناقشه روانه وي چې موږ معتدل طالبان هغه څه غواړو چې هغه کې د بشریت خیر وي او زموږ د ملت خیر وي
موږ په هیڅ ډول نه غواړو چې موږ د ملت یو وګړی دی د تعلیم څخه به برخې سي که هغه نر وي که ښځه وي او موږ په هیڅ ډول نه غواړو چې موږ په وطن کې دي صحي چاري د روغتیا چاري په ښه ډول باندې تر سره نشي تطبیق دي نشي په همدې ډول موږ کوشش کړی دی چې محترم ملا محمد عمر صاحب ته موږ هم احوال ور لېږلې دي په بار بار باندې د هغه د طرفه څخه بیان صادر سوی دی چې د مکتبونو مخنیوی دی نه کیږي هر څوک چې د مکتبونو مخنیوی کوي هغه زموږ د فکر سره سمون نه لري او په هغو ځایونو کې دي جنګونه جګړې نه کیږي په کومو ځایونو کې چې ملکي وګړو ته تلفات رسیږي ملکي وګړو ته ضرر رسیږي اوس موږ وینو په بعضې بازارونو کې په بعضې ځایونو کې د عامو خلکو په ګڼمیشته ځایونو کې انفجارات کیږي او چاودنې کیږي او زموږ د ملت د بچانو د تعلیم مخه نیول کیږي دا هغه څه دي چې نه ملا محمد عمر صاحب غواړي او نه زموږ معتدل طالبان غواړي په دغو موردو په دغه موردو کې که موانع ایجادوي هغه زموږ د ملي فکرونو زموږ د ملت تمثیل نسی کولای هغه هغه افکار دي چې د خارج څخه پر موږ باندې تمثیلیږي او غواړي چې زموږ ملت یو پسمانده ملت سي او زموږ وطن تر نورو شاته پاتې سي او زموږ د ملي منافعو څخه نور ګټه ترلاسه کړي نو دغه هغه افکار دي چې پر موږ باندې تحمیلیږي یا په بل اصطلاح باندې ویلی سو چې دا هغه متشدد افکار دي چې هغه زموږ د معتدلو طالبانو د طرفه څخه په کامل توګه باندې رد دی او د ملا محمد عمر صاحب د طرفه څخه هم په بار بار باندې په څو ځله باندې په خپلو بیانونو کې دغه ډول کړنې او اجراءات رد سوي دي او د هغه د طرفه څخه هم رد دی طالبان په افغانستان کې څه ډول نظام غواړي آیا د نورو ګوندونو سره مشارکت یا د نورو ډلو سره یو په مشارکت ته به دوی راضي سي طالبان د خپل ملت و ارادې ته ژمن دي زموږ ملت چې د خپل هیواد په باره کې او د خپل آینده په باره کې او د خپل اوسني جریاناتو په باره کې هر ډول نظام مفید او ګټور ګڼي موږ د خپل ملت اراده ته ژمن یو دغه د ملت اراده به څنګه ترسره شي څنګه به معلومه سي کومې ټاکنې چې ترسره کیږي یا د انتخاباتو نظام چې په افغانستان کې دی تاسو هدف همدغه نظام دی دغه نظام تاسو د منلو وړ دی د ملت اراده هغه وخت ترسره کېدلی سي چې طالبان په افغانستان کښې سیاسي ازاد فعالیت ولري او جامعه جهاني یا نړیواله ټولنه هغه د طالبانو څخه موانع لیرې کړي او طالبانو ته خنډونه ایجاد نه کړي او طالبان وکولای سي چې د خپل ملت سره په آزادانه ډول باندې مشورې او غونډې کانفرانسونه جلسې جوړې کړي بیا په هغه وخت کې د ملت اراده ظاهرېدلی سي او څرګندېدلی سي چې زموږ ملت څه غواړي زموږ د ملت اکثریت او زموږ د ملت مهم قشر زموږ د ملت پوهان خلک زموږ د ملت علمي با تجربه اکاډمیک شخصیتونه چې د کوم نظام غوښتونکي وي او کوم نظام په دې خپل هیواد کې مفید او ګټور بولي موږ د هغه نظام ملاتړ کوو نړیوالې ټولنې او هم افغانستان حکومت هم په وار وار ویلي دي چې که چېرې طالبان جګړه ختمه کړي او وسله کېږدي بیا کولی سي ازادانه د خپل فعالیت وکړي دا تاسو ته یعنی د اطمینان وړ خبره نه ده والا داسې دی چې د افغانستان حکومت او نړیواله ټولنه دوی هم په دا خپلو وعدو کې کله ناکله سستي کوي چې متاسفانه په نتیجه کې په افغانستان کښې دغه ستونزه او کشاله نور هم دوام ورسره مومي موږ هم د افغانستان د حکومت څخه او هم د نړیوالې ټولنې څخه دا غوښتنه کړې ده چې زموږ بې ګناه او مظلوم د ملت بچان چې په محبسونو او په زندانونو کې پراته دي
او هغوی هیڅ نو دوسیه د ځان سره نه لري، هغوی ته دوسیه نه دی جوړ سوی، د هغوی جرم نه دی تثبیت سوی، هغوی د ځان د ځانونو لپاره مدافع وکیلان نه لري، او په غیر قانوني ډول باندې هغوی په زندانونو کې اچول سوی دی. دا دی خوشی سی. او زموږ د ملت مهم وګړي چې د طالبانو عمده شخصیتونه دي، هغوی اوس په آزاد او ښکارا ډول باندې نسره سرګنجدلی فعالیت نسی کولی، ځکه چې د هغوی پر سرونو باندې جایزې او انعامونه پراته دي او د هغوی نومونه په بلیک لیستونو کې دي. موږ دا ویلي دي چې دغه موانع زموږ څخه لیرې کړي، چې موږ په آزادانه ډول باندې خپل فعالیت ته دوام ورکو او د خپل ولس سره او د خپل ملت سره لاس په لاس باندې او د خپل سیاسي آزاد فعالیت جاری وساتو په افغانستان کې. که چېرته د سولې خبرې اترې په ښه توګه پر مخ ولاړې سي او طالبان په دغه بهیر کې حکومت سره او د نړیوالې ټولنې سره توافق ته ورسېږي، د دې امکان شته چې په 2014 کال کې دوی په ټاکنو کې برخه واخلي؟ والله دغه خوشبیني چې تاسو یې لرئ زه نه لرم، هغه ځکه چې نه د نړیوالې ټولنې له طرفه څخه تر اوسه پورې موږ دا شانې اقدامات لیدلي دي چې دوی دې د دې دپاره زمینه مساعده کړي، د دې دپاره دې شرایط جوړ کړي چې طالبان د 2014 په انتخاباتو کې حصه واخلي، او نه د افغانستان حکومت ودې ته ډېره لیوالتیا ښیي. نو زه هم په دې باور باندې یم که چېرته دا شانې وي چې په 2014 په کال په انتخاباتو کې د دغه انتخاباتي بهیر کې داسې یو حکومت رامنځته نه سي چې پر هغه باندې د ټولو افغانانو توافق سوی وي، هغه یو ملي ممثل نظام نه وي، هغه ته د افغانانو د ټولو اقشارو او د ټولو طبقاتو ملاتړ حاصل نه وي، نو فکر کوم چې همدا ډول باندې لکه اوسنی جریان چې دی او تیرې درې دورې موږ ولیدلې چې یوه انتقالي وه او دوه انتخابي دورې وې، هغه هم د ستونزو او د بې ثباتۍ ډکې وې. را روانه دوره به هم داسې د ستونزو او بې ثباتۍ ډکه وې، چون طالبان او حزب اسلامي او داسې نور د دې افغانستان د افغان ملت د افغان ولس مهم طبقات دی او مهم اقشار دی، دا چې هغوی ته برخه ور نه کول سي په نظام کې او هغوی په نظام کې راګډ نه سي، نو خو هغوی به بیا د نظام په مخالفت کې په وسلوال مخالفت کې واقع وي، بیا به دغه کشمکش 15 کاله نور جریان لري تر څو چې آینده یو بل نظام رامنځته کیږي، او د 15 کالو په جریان کې به بیا د وسلوالو مخالفینو سره روغه جوړه ځکه نشي کېدلی، هغه به حکومت ته نشي راګډېدلی چې دا به یو قانوني منتخب حکومت دی بولي، د دې حکومت رنګول به بیا د افغانستان د قانوني اساسي په لحاظ باندې جایز او مناسب نه ګڼي. نو په لحاظه زه فکر کوم که چېرته دا شانې وي چې د دغه انتخاباتو په ترڅ کې یو ملي ممثل حکومت رامنځته نه سي او داسې حکومت رامنځته نه سي چې پر هغوی باندې د ټولو افغاني د افغاني معزلې د ټولو زی دخلو د ټولو شکیلو لورو د ټولو متصادمو لورو اتفاق او اتحاد نه وي، فکر کوم چې دا کشاله به نور هم جریان مومي. که چېرته دغه شرایط مساعد سي چې تاسو ویلي چې هم د نړیوالې ټولنې نخوانه هغه کوم تعهدات چې دوی کړي هغه ترسره سي، افغان حکومت هم دا تعهدات ترسره کړي او طالبانو ته دغه فرصت او دغه زمینه مساعده سي، بیا د دې امکان شته چې طالبان بیا ټاکنو کې ګډون وکړي؟ بله، طالبان خو لکه څنګه چې طالبان ټول هغه څه ته ژمن دي چې هغه زموږ د ولس په خیر وي او زموږ د هیواد په خیر وي، او دا چې اوس را روانې ټاکنې د خارجي قواوو په وتلو سره تمامیږي او د یو منتخب حکومت په جوړولو باندې تمامیږي، فکر کوم چې طالبان
تر ډیره حد پر دې ته لیوالتیا لري کله طالبانو څخه موانع لیرې سي چې طالبان هم خپل عسکري بهیر خپل جنگي بهیر هغه په یو سیاسي بهیر باندې مبدل کړي په یو سیاسي بهیر باندې محول کړي لکه څنګه چې په نورو اسلامي ممالکو کې موږ وینو چې ټول اسلامي ډلې یا تنظیمات هغه د سیاست لاره هغه د جمهوریت لاره هغه د حکمت او مصلحت لاره و خپل اهداف ته ځان رسوي طالبان هم غواړي چې د سیاست او مصلحت لاره و خپل اهداف ته ځان ورسوي نو په نتیجه کې به زموږ د ملت دربدری ناراضي او د هیواد ورانی او تباهي به منه رامنځته کیږي او یو ثبات به موجود وي د هغه یو ثبات او د یو استحکام او استقرار په درشل کې به طالبان هم د ملت د نورو تنظیمونو او د نورو طبقاتو په ډول باندې خپل سیاست ته دوام ورکړي د طالبانو د واکمنۍ پر مهال باندې ځینې ډلې وي چې تاسو د هغو سره په جګړه کې بوخت وي متخصمې وي د دغو ډلو په باره کې اوس دوی زیات دی په افغانستان کې واک لري دوی په واک کې شریک کړي دوی د انتخاباتو بهیر کې ګډون کړی خپل اصلاح یې په ځمکه ایښې ده تاسو د دوی سره د اړیکو په باره کې څه فکر لرئ په افغانستان کښې متاسفانه یوازې طالبان متخاصم او متصادم جهتونه نه لري په افغانستان کښې 15 کلنې جګړې ډېر متخاصم او متصادم لوري زیږولې دي ډېر ټکرونه ډېر نفرتونه شخړې او کرکې پیدا شوي دي خو موږ وینو چې ډېر متصادم او متخاصم لوري په افغانستان کښې اوس سره یو ځای شوي دي په یوه پارلمان کې سره ناست وي پر یوه فلیټ فارم باندې سره یو ځای شوي وي او پر یوه سترخان باندې سره ناست وي په یوه موضوع کې پرېکړې سره کوي دا ځکه چې دوی د وخت ضرورت ګڼلی دی همدا ډول طالبان دې نتیجې ته رسېدلي دي چې په افغانستان کښې اوس د دې ضرورت دی چې تېرې کرکې نفرتونه تصادمات شخړې تبعیضات هغه ټول تر هغه ټولو تیر سي د ولس د منافع علیا لپاره د ولس د عمومي ګټو لپاره ویل کېږي چې طالبان اکثریت یې پښتانه دي او دوی داسې یو نظام غواړي چې په هغه کې باید پښتانه همیشه په واک او په قدرت کې اوسېږي دا خبر څومره حقیقت لري ستاسو ته دا خبره ناسمه ده ځکه چې طالبانو په نظام کښې د ټولو قومونو نمایندګان موجود وه د تاجک قوم نمایندگان موجود و د ازبک قوم نمایندگان موجود و د ازاره قوم نمایندگان موجود و د ترکمن نمایندگان موجود و عرب البته په هغه تناسب نه لکه د پښتنو نمایندگان چې موجود و تاسو پوهیږئ چې د طالبانو خوځښت هغه د پښتون میشته سیمو څخه شروع شوی دی هغه د قندهار ولایت څخه شروع شو نو په ابتدا کې د طالبانو په شورا کې یا د طالبانو عمده او مهم غړي پښتانه وټاکل سول بلاخره چې کله طالبان و مرکزی حکومت ته ورسېدل تر کابله ورسېدل بیا هم په هغه وخت کې بې ثباتۍ جنگ جګړو دوام درلودلی طالبان دې ته فارغ نه سول چې یو ملي شامل او ممثل نظام رامنځته کړي او طالبان د مفکوري او ایدیالوژي په لحاظ باندې یعنی یو قومي نژادي او منطقوي دا نظریه نه لري د طالبانو سره یو اسلامي نظریه ورسره ده چې په اسلامي نظریه کې موږ د افغانستان د افغان ملت ټول اقشار ټول اقوام ټول قبایل ټول طبقات داخلېدلی سو د طالبانو د واکمنۍ پر مهال باندې په بامیان کې د طالبانو لخوا نه د بودا مجسمه ړنګه سوه حال دا چې په بامیان کې هیچ چا هلته داسې کسان نشته چې هغه د بوتانو عبادت وکړي دا فیصله ستاسو په نظر باندې یوه سمه فیصله ده تاسې پوهیږئ چې د بودا مجسمه په بامیانو کې ډېره پخوا مسحه سوې او ړنګه سوې وه هلته د
بودا مجسمه مخ نه درلودلی چې مخ ځینې مسخه شوی وو په تیرو دورونو کې په تیرو تاریخونو کې. نو په دغه وخت کې چې د طالبانو دا کار ترسره کړي د بامیانو مجسمې د یو بوت حیثیت نه درلودلی، بلکې هغه د یو تاریخي یو تاریخي حیثیت درلودلی، یو تاریخي ارزښت درلودلی. هلته هغه د بوت حیثیت نه درلودلی، یو په دې لحاظ چې چا عبادت نه کوي، دوم په دې لحاظ باندې چې د بوت سلسله یې مسخه شوې وه. نو داسې پرېکړې او داسې اقدامات په هر تنظیم او په هر ډله کې کله ناکله اشتباهات کېږي. زه فکر کوم چې د طالبانو دپاره صرف ضایعات و، تر دې مهم کارونه طالبانو په مخ کې درلودله چې هغه یې ترسره کړي وای، او په دې باندې ځان نه وای مشغول کړی، یا د جامعه جهاني سره، یا د نړیوالې ټولنې سره، یا د بودا د مذهبیانو سره، یا سره ټکر و تصادم نه وای راوستلی په دې وخت کې. او د مسلمانانو اقلیتونو ته په غیر اسلامي هیوادونو کې مشکلات نه وای ایجاد کړي. ستاسو په نظر باندې یعنی هغه یو تېروتنه یا اشتباه؟ زه فکر کوم چې د وخت ضیا وه. هغه جګړې چې روانې وې د طالبانو د واکمنۍ پر مهال باندې، ویل کېږي چې د کابل ښار په شمال کې یا په شمالي سیمه کې چې کومه جګړه روانه وه د ستاسو د احمد شاه مسعود د ډلې ترمنځ، هلته حتی د خلکو باغونه، شنه باغونه سوځول شوي دي، او په دې اړه باندې هغه خلکو منځ کې دغه یوه کرکه تر اوسه پورې هم شته چې طالبان یعنې په انسانانو باندې یوازې نه، حتی په ونو باندې ونه رحمېدل. په دې اړه باندې تاسو څه ویل غواړئ؟ په دې اړه باید زه ووایم چې هماغه مهال هم زموږ د طالبانو ترمنځ د دې موضوع پر سر باندې اختلاف موجود و. معتدلو طالبانو د دې ممانعت کوي، اما متشددو طالبانو د دې تایید کوي، او هغوی دا کړنه ترسره کړله. نو زه دومره ویلی سم چې دا د طالبانو په نظام کښې کاملا اشتباه وه، او موږ د دغو کسانو څخه پر د چا چې باغ ړنګ شوی دی یا کور ړنګ شوی دی یا چا ته کوم ملکي وګړي ته د طالبانو د طرفه څخه ضرر رسېدلی دی، موږ د هغوی څخه معافي غواړو، او زموږ کاملا اشتباه وه، او د خدای تعالی څخه هم معافي غواړو چې موږ د خدای تعالی د مخلوق سره ظلم کړی وي. او که موږ سره امکانات مساعد سي او امکانات راته میسر سي او موږ امکانات ولرو، موږ به هغه کسان ټول د هغو کسانو سروې کوو، او د هغو به رجستریشن کوو، او د هغوی د تاوانونو او نقصانونو تلافي به موږ کوو که کله اقتدار ته ورسېږو. غواړم یو څه زیاتره تاسو د طالبانو د مشر په اړه باندې ملا محمد عمر په باره کې وغږېږي، د هغه په اړه باندې زیاتې کیسې افسانې ښکاري خبرې. تاسو چې هغه مهال په افغانستان کې چې د طالبانو واکمني وه، اړیکې مو د ملا محمد عمر مجاهد سره څرنګه وي، او د هغه د شخصیت په اړه باندې یو څه خبرې که تاسو وکړي؟ د ملا محمد عمر صاحب سره زموږ اړیکې د ابتدا څخه د طالبانو د سقوط تر مهاله پورې ډېرې صمیمانه دوستانه اړیکې وې، ځکه چې زه د طالبانو په اوه کلنۍ دوره کې د ملا محمد عمر صاحب په دفتر کې د ده سره یو ځای پاتې شوی یم. نو دی یو مجاهد شخصیت، یو سوله دوست شخصیت، یو مهربان شخصیت و. او غواړم دا هم راته ووایئ چې آخرین ځل چې تاسو ملا محمد عمر لیدلی هغه څه وخت و؟ آخرین ځل د طالبانو د سقوط پر مهال باندې د کندهار ولایت د کندهار په ښار کې زموږ ملاقات سره سوی دی، وروسته تر هغه مو بیا ملاقات نه دی سوی. آیا تاسو کله ورسره خبرې هم کړي دي؟ دغه هدف مې د طالبانو د واکمنۍ د ختمېدو وروسته. نه،
نه یوازې دا چې ما خبرې نه دي ورسره کړې او لیدنه مې نه دي ورسره کړې، بلکې د طالبانو نورو مشرانو هم خبرې نه دي ورسره کړې، نه لیدنه ورسره شوې ده. البته زموږ خبرې او زموږ پیغامونه سره تبادله شوي دي د ده د قاصدانو په ذریعه باندې. ملا محمد عمر صاحب په اوسنیو شرایطو کې دوه قاصدان لري، د هغه قاصدانو په ذریعه باندې موږ خپل پیغامونه وده ته راستول او د ده پیغامونه موږ ته رارسېدلي دي، هم موږ کتبي او هم شفوي پیغامونه راستولي دي، او د ده د طرفه څخه هم کتبي او هم شفوي پیغامونه راته راغلي دي. کله کله رسنیو کې داسې خبرونه خپرېږي چې ګویا د محمد عمر سپین ږیری سوی دی او ناروغه دی، او ځینې هم کله داسې خبره هم کله کله خپره سي چې دی وفات سوی دی. په دې اړه باندې ستاسو خپل نظر څه دی؟ آیا دې خبرونو کې کله کله حقیقت شته او که څه دی؟ ولې او یو خبره داسې هم ده چې خلک وایي هېڅکله د ملا محمد عمر مجاهد له خوا نه یو راډیوي پیغام هم خپور سوی نه دی. بله، مخکې د ملا محمد عمر مجاهد د طرفه کله ناکله به په آواز کې پیغامونه راتلل، د ده په آواز باندې او طالبانو به اورېدل. البته هغه به یوازې د طالبانو دپاره و یا به د ولس دپاره؟ نه، د طالبانو دپاره. او درې کاله کېږي چې بیا د ده د طرفه څخه کوم کتبې یا د ده په صوت او آواز کښې کوم پیغام نه دی راغلی طالبانو ته. دا ځکه چې ده ته شرایط نامساعد دي او شرایط ورته جوړ نه دي. نو ځکه اوس رسنۍ او میډیا کله یو ډول تبصیرې کوي او کله بل ډول تبصیرې کوي. البته مړ خو نه دی، دومره زه یقین لرم چې مړ به نه وي، او د صحت په اړه د روغتیا په اړه باندې دومره دقیق معلومات نه لرم. زه نه پوهېږم چې رسنۍ ولې دا شان نشروي چې زه معلومات نه لرم. نو رسنیو ته خو بیخي معلومات نشي کېدلی. فکر کوم چې دا ټوله یعنی یو اټکل او افواهات دي چې دی یې کوي. چې کله امریکایانو برید شروع کوي په افغانستان باندې، کوم وخت داسې وخت و چې تاسو په دې باندې مطمئنه شوئ چې اوس نور ګران کار دی د حکومت ساتل او بیا د افغانستان څخه ولاړئ؟ زه په اول ځل کې اول برید چې پر طالبانو پر حکومت باندې وسو، په اوله ورځ باندې په دې باور باندې سولم چې نور موږ حکومت نشو ساتلی او نظام نشو ساتلی، بلکې مخکې تر دې چې برید هم نه و کړی زه په دې باور ومه چې موږ امریکایانو صرف خپل پوځي بیړۍ را روانې کړي وې، په دریاب کې را روانې وې، هغوی د جنگ اعلان کړی و. زه په دې باور وم چې زموږ او د امریکایانو وسایل ډېر متفاوت دي، او امریکایان هغه یو قوت دی چې د دنیا یعنی مهم قوتونو ته، غټو قوتونو ته شکست ورکړی دی. غټو قوتونو مقابله او مبارزه نه ده کړې. نو طالبان چې د وسایلو په لحاظ باندې ډېر ضعیف او کمزوري وه، هغوی خو بیخي دفاع نسوی کولی او هغوی مقابله نسوی ورسره کولی. فلهذا زما په هغه وخت کې هم بحث او مناقشه د خپلو مشرانو سره، د خپل مشر سره ملا محمد عمر صاحب سره به اکثره وخت دا وه چې موږ باید د یو حکمت څخه، د یو مصلحت څخه کار واخلو. موږ په هیڅ صورت کې په هیڅ ډول نشو توانېدلی چې موږ د امریکایانو مقابله وکړو، یا د امریکایانو په مقابل کې موږ په داسې ډول باندې وجنګېږو چې هغوی ته ضرر ورسو. هر اقدام چې د امریکایانو د طرفه څخه پوځي اقدام کېږي پر افغانانو باندې، هغه به د افغانستان د حکومت او د افغانستان د اولس او په خاصه توګه د طالبانو په ډېر ضرر او غټ نقصان باندې تمامېږي. په دې مناقشه او مشاجره کې به اکثره وخت موږ ډېر ګرم سره پاتې سولو، زه ملا محمد عمر صاحب. کله چې بیا جنگ شروع سو، اول برید چې وسو، زه وپوهېدلم ځکه امریکایانو په اول برید کې زموږ هغه د هوایي مدافعې سیستم، هغه هر ځای کې چې زموږ دا سیستم جوړ و چې موږ تیارې په ویشتلی سولی، هغه یې د منځه ویوړي، که په کابل کې وې، که په کندهار کې وې، په نور ځایو کې یو قسم هوایي مدافعې دپاره موږ یو توغندۍ درلودلې چې د پیچور په نامه باندې وې، چې په هوا کې تیاره راشوه کول، راکوزول یې نه سوی ځینې ګرځېدلی. دا یې په اول برید کې په اوله ورځ باندې زموږ د راسقوط کوي. او
ما به همیش ملا محمد عمر صاحب تداویل چې نور باید موږ د خپل ملت سره یعنی هغه اختلافات چې مو د هغو څخه تیر سو که دا ملت زموږ څخه په حکومت کې اشتراک غواړي که حکومت راڅخه غواړي که کومه بل اراده لري او خپل د مخالفینو سره هغوی چې هر اراده غواړي باید په سوله ییز ډول باندې نور دا پروسه موږ ترسره کړو او که چېرته دا شانې کوو چې جنګ ته دوام ورکوو او جنګ ته ادامه ورکوو نو موږ دښمن ته دومره خساره نسو رسولی لکه زموږ خلق زموږ ملت او په خاصه توګه باندې زموږ خپل وګړي طالبان چې هغه خساره لیدلی سي نو زه په دې کې یعنی سل په سل کې په دې باور وم چې موږ د امریکایانو مقابله نسو کولی او اوس هم په دې باور یم چې موږ د که چېرته دا شانې وي چې موږ یوازې پر جنګي بهیر باندې ټینګار وکړو او جنګ ته ادامه ورکړو دا زموږ د ملت دپاره یو ښه پیغام نه دی دا زموږ د وطن دپاره یو ښه پیغام نه دی دا زموږ د خپلو ملګرو دپاره د طالبانو دپاره ښه پیغام نه دی موږ جنګ د دې په خاطر کوو چې د ځانونو څخه دفاع کوو د خپل ملت څخه دفاع کوو او جنګ پر موږ تپل شوی دی که امریکایان زموږ سره تفاهم غواړي د افغانستان حکومت زموږ سره تفاهم غواړي په افغانستان نور طبقات او نور ډلې تنظیمونه احزاب زموږ سره تفاهم غواړي زموږ ورونه دي خدای دې راولي امریکایانو سره موږ یو دوستانه د یو دوستۍ پر بنا باندې تعلقات غواړو او د افغانانو سره موږ د ورورګلوۍ پر بنا باندې تعلقات غواړو بله په هر وخت کې تاسو څه فکر کوئ ستاسو څه باور دی چې ولې مناسب محمد عمر ستاسو دغه خبرې ونه منلې یو خو موږ په دې باور باندې یو چې دغه څه چې پیښې کېږي په دنیا کې دا تقدیرات ټوله الهي دي چې څرنګه مقدر سوی وي هماغه شانې پیښه رامنځته کېږي دوهم دا د ملا محمد عمر صاحب خپله رایه وه د ده رایه دا وه چې په افغانستان کې زموږ د امریکایانو ترمنځ دومره یو سخته جګړه نه رامنځته کېږي د ده رایه دا وه چې ممکن ما ته به دا ویل چې ممکن امریکایان یو د توغندیو برید وکړي پر بعضې سیمو باندې د افغانستان نور دوی خپل پوځونه خپلې قواوې خپل عسکر افغانستان ته نه داخلوي غواړم وپوښتم چې د جګړې پر مهال ستاسو جلسې څنګه وي دغه د جګړې مشرتابه د چا په لاس کې وو او څرنګه به دغه ستاسو جلسې چې دایرېدلې څرنګه به په دې کې خبرې کېدې ځکه خلکو ته ډېر کم پرې اړه باندې معلومات شته د جګړې پر مهال باندې په موږ کې ډېره ګډوډي راغله زموږ هغه مشورتي سیستم چې و زموږ نظام چې و هغه ټوله سره ړنګ شو موږ په ډېر سري او مختفي ډول باندې په کابل کې ځینې مهم کسان به سره راجم وسولو وزیران هغه به سره کښېناستلو یو مشوره به هم کول د چا په شخصي کور کې یا په قندهار کې همدا ډول وه لیرو ځایونو سره چې به مشورې کولې هغه مو هغه بیسیم مخابري چې مخابروي سیستم باندې به موږ خبرې سره کولې بیا موږ په منظم ډول باندې خپلې جلسې او خپلې غونډې نسوی دایرولی خپله د طالبانو مشر ملا محمد عمر هم په دې جلسو کې کله ناکله ګډون کولو او که نه کله چې جنګ پیل شو د امریکایانو سره ملا محمد عمر صاحب بیا په یو په منظمه جلسه کې یا په منظمه غونډه کې ګډون نه دی کړی البته مهمو کسانو بیا د ده سره په جدا جدا ډول باندې په تنهایي ډول باندې هلته لیدنه کتنه کولی سولی اما داسې منظمه غونډه بیا نه ده ترسره سوې تاسو ډېر وخت ملا محمد عمر مجاهد ته نږدې وئ غواړم پوه شم چې ولې دوی نه غوښتل چې د خلکو په منځ کې راڅرګند شي یا خلک سره دی زیات په تماس کې نه وو حتی هغه وخت کې چې د امریکایانو د برید نه مې هدف وړاندې دی ملا محمد عمر صاحب یو جهادي شخصیت وو او هغه په سیاسي امورو کې دومره لیوالتیا نه درلودله او په بل لحاظ کې ووایم هغه دا چې په سیاسي امورو کې ډېر کفایت او صلاحیت هم نه درلودلی نو په همدې لحاظ باندې
په طالبانو کې د ده په نسبت باندې چې به سیاسي کسان وه او د یو مردمداري به درلودله د خلکو سره بې شره وي او تعامل درلودله ده به غوښتله چې د ده په نمایندګۍ باندې هغه کسان د ملت سره په تعامل کې پاتې سي. یعنې دا د ده خپل خواهش و؟ د ده خپل خواهش و. تاسو په د طالبانو په حکومت کې د مالیې وزیر هم پاتې شوي یاست. تاسو اقتصادي چارې خپلې څرنګه تنظیمولې؟ ځکه په هغه وخت کې بهرنۍ مرستې د حکومت سره نه وي او د کومو ستونزو سره مخ وي؟ زموږ د حکومت څخه مخکې په افغانستان کښې ډېرې ستونزې زېږېدلې وې. ډېره دربدري، ورانۍ، خرابي، انارشي او ګډوډي رامنځته سوې وه چې د ژوند ټول حالات یې، د ژوند ټول اړخونه یې متضرر کړي وه. نو اقتصادي جهت هم ډېر متضرر و، ځکه چې په افغانستان کښې په هغه وخت کې چې زموږ حکومت رامنځته سو په افغانستان کښې څلور بینک نوټونه چاپېدل. یو په قانوني ډول باندې و چې د استاز رباني د حکومت د طرفه څخه، استاز رباني مرحوم د حکومت د طرفه قرارداد سوی و د افغانستان بانک او د مالیه وزارت د طرفه څخه، چې هغه بانک نوټونه چاپېدل او هغوی افغانستان ته په غیر قانوني ډول باندې چاپېدل. مثلا قانون دا دی چې په یوه میاشت کې باید څومره بانک نوټونه و بازار ته عرضه سي د افغانستان بانک د لوري څخه، هغه د هغه خپل اصول و قوانینو څخه ډېر زیات عرضه کېدل، چې په نتیجه کې د افغاني ارزښت ډېر خراب کړی و. او کله چې موږ مرکز کابل ته ورسېدلو، په کابل کې د استاز رباني مرحوم د طرفه څخه مزار شریف د ریاست جمهوری دپاره اعلان سو، نو دوی هلته ریاست جمهوری و او افغاني بانک نوټونه یې هلته وړله، د هغه ځای څخه یې توجه کول، موږ ته نه راتله کابل ته، دا جریان زموږ سره نه و. او کله چې مزار باندې موږ سلطه راوړله، بیا دوی ریاست جمهوری و طالقان ته ورسوي. هلته د تخار ولایت په ښار طالقان کې بیا ریاست جمهوری قائم سو او هلته دی خپل افغانیو ته تمام ورکوي بانک نوټونه یې چاپول. کله چې د تخار پر ولایت باندې زموږ سلطه راغله، نو بیا خبر نه یم چې په کومه ولسوالۍ کې یا په کوم بل ځای کې ته به ریاست جمهوری انتقال سوی، خو بیا خاص مشخص ځای نه درلودلی په داخل کې د افغانستان. یو دا بانک نوټونه وه. او دوهم ډول باندې په عین شکل باندې دغه بانک نوټونه د نظار د شورا د لوري څخه چاپېدل، چې هغه هم د عین کمپنۍ څخه د داغې کمپنۍ سره قرارداد کړی و چې تاسو موږ ته بانک نوټونه راچاپوي او دوی به بازار ته عرضه کول چې ډالر به ترلاسه کول او نورې کرنسۍ به د افغانیو په بدل کې ترلاسه کول، چې افغانیو ارزښت به کمېدي، خرابېدی به، او د دې لپاره به شخصي ډېرې غټې غټې ګټې وې، ځکه د 20 میلیونه افغانیو په عوض کې دوی کولی سولی چې 400 میلیونه 500 میلیونه د 20 میلیونو ډالرو په عوض کې چې دوی به افغانۍ چاپ کړلې، کولی سولی چې 500 میلیونه ډالر د بازار څخه ترلاسه کړي، او د ملت دپاره و ډېر یو غټ نقصان و. درېیمه کرنسي د جنرال عبدالرشید دوستم وه، فکر کوم چې هغه په ازبکستان کې چاپوله، هغه ته بیا جنبشي بانک نوټ ویلی، هغه بیا یو په دوه چلېدل په دغه کې په صفحات شمال کې، هلته دا رایجه وه. څلورمه کرنسۍ د محترم حکمتیار صاحب وه، چې هغه د چاراسیا په حدودو کې تر لوګره پورې دا کرنسۍ رایجه وه. نو اول قدم کې چې زه وزیر مالیه سولم، ما دا اقدام وکړ چې زه باید دغه مختلفې کرنسۍ چې دی چې زموږ هغه اقتصادي حالت یې ډېر سره ګډوډ کړی دی، دا یوه کم او یو اصولي او قانوني کرنسۍ چاپ کړم. نو ما د یو کمپنۍ سره مې قرارداد وکړ او هغه ته مې 5 میلیونه ډالر ورنقل کړل، او هغه قرارداد موږ نه و پره کړی چې زموږ حکومت سقوط وکړي. دوهم دا چې په مجموع کې موږ طالبانو امنیت رامنځته کړي. امنیت چې مو رامنځته کړي، په نتیجه کې
د نړیوالو خیریه ټولنو سره مؤسساتو انجیوګانو سره هغوی ته زمینه مساعده سوله چې راشي د غریبو افغانانو سره د ژوند په مختلفو نواحیو کې په مختلفو برخو کې کومک وکړي، د تعلیم په برخه کې، د روغتیا په برخه کې، د زراعت په برخه کې او په نورو نورو کې. او زموږ څخه مخکې امنیت هم نه و، خارجي کومکونو مرستې هم نه سوی راتللی چې دلته په شفاف ډول باندې، په سالم ډول باندې، په ښه توګه باندې توضیح سوي وای یا افغانان ځینې برخمند سوي وای او دا نورې ستونزې ټولې موجودې وې. ولې ستاسو په نظر باندې نړیوالې ټولنې د طالبانو د حکومت سره مرستې ونه کړې؟ نړیوالې ټولنې یوازې داسې نه چې د طالبانو د حکومت سره مرستې نه وکړلې، د مجاهدینو د حکومت سره هم مرستې ونه کړلې، ځکه چې نړیواله ټولنه د یو ثبات او استقرار په حالت کې مرستې کوي او د یو باثباته حکومت سره غواړي چې یو قانوني، اصولي او ممثل حکومت وي، د هغوی سره مرستې وکړي. نو همدا ډول د مجاهدینو حکومت هم بې ثباته وو او یو ملي ممثل حکومت نه و، او په عین شکل باندې د طالبانو حکومت هم بې ثباته وو او یو ملي ممثل او شامل حکومت نه و. طالبانو د واکمنۍ د مالی وزیر په توګه باندې هغه کوم کار چې تاسو فکر کوئ ډېر مهم کار تاسو ترسره کړی هغه څه و؟ دا چې موږ په ډېرو تعذیراتو، په ډېرو سختو شرایطو، په ډېرو مشکلاتو کې راګیر وو، نو زما هغه مهم کار چې ما ترسره کړی دی هغه د دغه افغاني کرنسي قرارداد د یو کمپنی سره چې هغه قرارداد ما ورسره وکړي، او دغه نورې کرنسي، مختلفې کرنسي ګانې چې د افغانستان کښې یو ډېر افلاس رامنځته کړی وو او افغانان یې د ډېرو مشکلاتو سره مواجه کړي وه، هغه مې غوښتل چې په دې کې دا مشکلات له منځه ویسو او موږ یو قانوني کرنسي په افغانستان کښې یو قانوني بانک نوټ رایج کړو. متاسفانه چې د نړیوالې ټولنې د تعذیراتو له وجې څخه موږ نه وتوانېدلو چې خپل قرارداد یعنې په ښه توګه باندې ترسره کړو او عملي یې کړو. ویل کېږي چې تاسو هغه کوم د بانک نوټونو دپاره چې کومه نقشه یا کوم طرحه تاسو منلې وه یا د هغوی سره تفاهم رسېدلی وي، هغه وروسته بیا د طالبانو د رژیم د ختمېدو وروسته بیا د افغان حکومت له خوا نه دا بیا چاپ سوي، دا حقیقت لري؟ بلې، همداسې وه. کوم ډیزاین چې موږ هغوی ته فرمایش کړی وو، کوم د افغانستان هغه تاریخي او هغه ملي ځایونه چې دوی ته موږ مشخص کړي وه چې دا به په ډیزاین کې راولي او دا به پکښې کې نقش کوي او دا به پکښې کې رسم کوي، او سایز چې موږ ورته فرمایش کړي وو د هر نوټ دپاره چې د زری دپاره به دا سایز وي، د لسي دپاره به دا سایز وي، د پنځوسي دپاره به دا سایز وي، رنګونه چې موږ ورته فرمایش کړي وه ټول هغه دي، او $15 میلیونه دا کمپنۍ ته موږ ورنقل کړي وې، هغه زموږ پیسې هم ورسره معاوضه سولې. تاسو د طالبانو د واکمنۍ د مهال د یو مالیې د وزیر په حیث باندې تاسو افغانستان کې نظر څه دی چې څه رقم یو اقتصادي نظام په افغانستان کې باید موجود وي؟ که په خلاص ډول باندې درته ووایم، د ژوندانه د ټولو نیکمرغیو، د ټولو خوشحالیو، د ټولو سوکالیو لپاره ثبات، استحکام او امن اساس دی، او جنگ بی ثباتی د ټولو بدمرغیو، د ټولو ناخوالو، د ټولو بدبختیو مور ده او د ټولو ناخوالو زیږنده یو پدیده ده. په لحاظه موږ تر ټولو وړاندې افغانان و سولې، ثبات او امنیت و استحکام ته ضرورت لرو. وروسته موږ افغانان کولای سو چې په اقتصادي برخه کې، د ژوند په ټولو برخو کې ښه پلانونه جوړ کو او ښه پلانونه عملي کو، او په نتیجه کې خپل وطن ته ترقی ورکو او خپل ملت ته پیشرفت ورکو او زموږ ملت او زموږ وطن هم د سیالانو سیال سي. د طالبانو د واکمنۍ پر مهال ستاسو په نظر کومې نورې داسې فیصلې وي چې تاسو اوس پرې پښیمانه یاست او فکر کوئ چې هغه غلطې وي؟ د طالبانو واکمنۍ
یا د طالبانو د تحریک شروع بیا تر اخره پورې وکاله دوام درلودلې. په دې وکاله کې ابتداء موږ چې کومې جګړې او تصادمات ته مختلفو قمندانانو سره وسوله، د هغه جګړو ښې لاسته راوړنې درلودلې، ځکه چې ځینې قمندانان وه چې ډېر مختلف قمندانان وه، هغوی نه غوښتله چې خپلې ثقیله اسلحې، ټانکونه، حتی تیارې دا بیا په کلیو بانډونو کې ورته درولې وه، او د جنګ دپاره ښه خزې و ښه سنګرونه تاوده ساتلي وه. نو په هره ولسوالي و په هره ناحیه و په هره قریه کې جنګونه و شخړې موجود وه. کله چې دا کارونه موږ ترسره کړله او دا قمندانان مو خالص صلاح کړله، ځینې د تفاهم او د مذاکرې په ترڅ کښې او ځینې د جګړې او د جنګ په ترڅ کړې، نو هغه ثقیله اسلحې مو را نقل کړلې و عسکري قشلو ته، هلته مو ځای پر ځای کړلې. دا یو مهم کار و، پر ځای کار و چې اوسو، د ملت غوښتنه وه. البته کله چې جنګ دوام ومومي او وروسته د مخالفینو لخوا څخه موږ ته پیشنهاد وسو چې تاسو زموږ سره مذاکرات وکړئ، زموږ یو ځلې جلسې په پاکستان کې سره وسولې او دوهم ځل مو غونډې په د ترکمنستان په اشکآباد کې سره وسولې. دا جلسې مو د چا سره وکړئ؟ دا جلسې مو په هغه وخت کې چې د استاد رباني د حکومت متحدین وه، د استاد سیاف پکښې کې و، شورای نظار پکښې کې و، او دا د صفحات شمال اکثر د ډلې پکښې کې وې، شمول یې درلودلی. په دغه وخت کې په کار دا وه چې موږ تصمیم د جوړې روغې نیولې وای، ځکه زموږ دپاره یو ښه فرصت و که دا خلک موږ د جوړې روغې او د تفاهم و د ډیالوګ و د کمپرومایز په صورت کې راوستلی وای افغانستان ته، او هغه یو ښه فرصت و په افغانستان کې قراری، امنیت، ارامي هر څه راتلله، او کیدلی چې د تندروي و د تشدد و د دې شیانو مخنیوی هم پکښې کې سوی وای، خو متاسفانه چې هغه چانسونه او فرصتونه زموږ د لاس څخه ووتله. او نور خو وکلنی بهیر و په دې کې پر ځای کارونه هم پکښې کې وسوله، بې ځای هم وسوله. هغه پر ځای کارونه چې مو کړي وي ټول جریان خو سړی نشي بیانولی، خو د خدای تعالی څخه یواز غواړو، او هغه بیا ځای کارونه چې مو کړي وي چاته مو ضرر پکښې کې رسولی وي، هم د بندګانو څخه بخښه غواړو او هم د خپل خالق څخه بخښه غواړو، او آینده به انشاءالله هغه سنی اشتباهات بیا موږ مقرر نه کړو. ستاسو په نظر باندې اوسني طالبان او د تیرو لسو کالو پخواني طالبانو ترمنځ څه فرق دی؟ دا پوښتنه چون زموږ ستاسې مرکه اوږده سوله، په مخکې سوالونو کښې هم جواب سوله، اوس هم باید په لنډ او کوتاه ډول باندې ووایم چې اوس طالبانو ډېرې ناخوالې ولیدلې او ډېرې تجربې خوږې او ترخې ولیدلې، سړې او تودې ولیدلې، او طالبان ډېر مراحل او پړاوونه یې طی کړله. نو اوس طالبان د تیرو وختونو په نسبت باندې تجربه، خبره، علم او بصیرت ورسره زیات سوی دی، فلهذا دوی کولی شي چې افغاني ټولنې دپاره یو مهم رول ادا کړي. او که چېرته طالبان بیا واک ته ورسېږي، نو دوی نظام به ستاسو په نظر یو څرنګه نظام اوسي؟ زموږ اراده دا ده چې په افغانستان کښې که د طالبانو نظام وي که د هرې ډلې نظام وي، باید یو طبقاتي نظام، یو ګوندي نظام رامنځته نه شي. په افغانستان کښې ټول اقشار، ټول طبقات، ټول وګړي، ټول احزاب، ټول تنظیمونه حق لري، مساویانه حق لري، باید ټولو ته حق ورکول شي. باید په افغانستان کښې یو ممثل او شامل نظام جوړ شي تر څو د خپل ملت او حمایت ملاتړ ورسره وي او ملت یې په کامل ډول باندې دفاع وکړي. په دې وروستیو کې د طالبانو د اسلامي امارت لخوا نه ایران ته استازي د خبرو اترو دپاره لاړل. ستاسو د واکمنۍ پر مهال باندې د ایران سره ستاسو اړیکې ښې نه وې، او په یوه پیښه کې تقریبا ایرانی ډیپلوماتان د طالبانو لخوا ونیول سول او بیا ووژل سول، چې په هغه وخت کې مو روابط نه غوښتل، نو اوس ولې دغه روابط دا د څه دپاره دي ستاسو په نظر؟
دا چې ایران زموږ یو ګاونډی او دوست هیواد دی او زموږ ډیر خوش ګاونډی دی نو موږ د ایران څخه دا غوښتنه کوو چې افغانستان په سوله او ثبات کې د خپل رول ولوبوي او د افغانستان د طالبانو د حکومت پر مهال باندې هم دا د طالبانو یو سیاسي کمزوري وه چې د خپل یو دوست ګاونډي هیواد سره ښه تعلقات قائم نه کړل یا ممکن بعضې جهتونو یا ځینې لوریو نه غوښتل چې د طالبانو او د دې ترمنځ دوستانه تعلقات قائم سي نو هغوی به په منځ کې خنډونه ایجادول او سوی تبلیغات به کول او د ایرانی ډیپلوماټانو وژنه هم فکر کوم چې دا یو دسیسه وه چې پر طالبان په بدنام سوله فکر کوم چې هغه د کوم بل لوري څخه د داسې یو لوري د طرفه څخه هغه کسان ووژل سول خدای دې پر دوی باندې رحم وکړي چې هغوی هغه لوري اصلا نه غوښتل چې د طالبانو او د ایران ترمنځ خواږه د دوستۍ تعلقات سره قائم وي دغه لوري څوک وو یعنې دا د طالبانو په منځ کې کسان وو یا د طالبانو د ډلو څخه بهر په افغانستان کښې شرایط او حالات متاسفانه له ډېره وخته داسې روان دي او اوس هم داسې شرایط قرار لري وجود لري چې سړی بعضې مغرض لورې په نښه کولی نه شي البته دومره ویلی سم چې دغه لورې یعنې د افغان ملت او د افغان ولس او د افغانستان دشمنان وه اوس د خبرو په محل د طالبانو خوانه لیدل کېږي چې دوه درې ځایونو کې دفترونه دلته په ترکیه کې هلته په قطر کې او هم ویل کېږي چې په دوبۍ او هم عربستان کې هم خبرې کېږي دغه دفترونه ولې متعدد دفترونه بله زه فکر کوم چې د سولې او ثبات لپاره چې زموږ او ستاسې د افغاني ملت او زموږ ستاسې د وطن اشد ضرورت ورته لیدل کېږي که څومره ډېر دفترونه پرانیزل سي او څومره ډېر لورې د دې دپاره تحرکات او هڅې او هلې ځلې شروع کړي دا ټوله پر ځای باندې دي نو په هر ځای کې چې د سولې دپاره او د افغانستان د ثبات دپاره کوششونه روان وي هغه که په قطر کې وي او که د قطر څخه غیر په نورو هیوادونو کې وي زه په کامله توګه تایید کوم او د افغانانو وروڼو څخه مې هم دا توقع ده چې په هر ځای کې باید د هر قشر سره او د هر طبقې سره موږ د سولې او ثبات خبرو ته ادامه ورکړو تر څو یو مثبته نتیجه لاسته راوړو که د ډېرو لارو څخه کار شروع سي موږ کولی سو چې ژر موفقیت ترلاسه کړو په دې بهیر کې او که دا کار چې چون زموږ ستاسې د ملت او زموږ ستاسې د وطن دپاره ډېر عمده او مهم کار دی سوله او ثبات او تر هر څه وړاندې موږ سولې او ثبات ته ضرورت لرو دا په معدود او په محدود ډول باندې او په کمزوري ډول باندې روان وي نو نتیجه بیا هم هغه شانې په کمزوري ډول باندې زموږ لاسته راځي نو دا دفترونه چې څومره ډېرېږي زه فکر کوم په هغه کې خیر او برکت وي زموږ ستاسې د افغانانو دپاره خیر په کښې کې وي ځینې خبرونه داسې غوږونو ته رسېږي چې په قطر کې چې کوم دفتر پرانیستل شوی دا د هغه طالبانو استازیتوب او نمایندګي کوي چې هغه لږ څه توندلارې دي دا خبره حقیقت لري بله د قطر دفتر چې دی هغوی ځینې مواقف د هغوی داسې دي چې د هغوی نظریه داسې ښیي چې دوی توندلارې دي ځکه تر اوسه پورې دی د افغانانو سره د خبرو اترو دپاره یو واضح دریز نه دی څرګند کړی او دوی د خارجانو سره په خبرو د بله طرفه بوخت دي لکه امریکایان جرمنیان انګریزیان جاپانیان او داسې نور نو
لکه څنګه چې وړاندې موږ په خپله مرکه کې وویل چې تر څو چې اول افغانان سره متحد نشي د خارجانو د طرفه څخه هر گروه هر ډول هر تنظیم هر گروه هر ډله پر افغانانو باندې مسلط شي د خارجانو په مټو باندې هغه په هیڅ صورت کې موفقیت نشي ترلاسه کولی. لکه څنګه چې محترم کرزی صاحب اداره او نظام او د حکومت یو موافق نظام نه و، ځکه چې د خارجانو د خوا څخه په زور پر افغانانو باندې په ابتدا کې مسلط سوی و. همدا ډول نور رژیمونه چې موږ تاسې ولیدل، تېر رژیمونه چې پر افغانانو باندې په زور مسلط سوي وه، هغو هیڅ نوه موفقیت نه درلودلی. که طالبان وي او که بله ډله وي، که د امریکایانو په موټو باندې راځي یا د انګریزانو په موټو راځي یا د روسانو په حمایت و ملاتړ باندې راځي، په افغانستان کښې پر افغانانو باندې حکومت کوي، زه فکر کوم چې دا به هیڅکله موفقیت ترلاسه نه کړي. بهتره به دا وي چې افغانان د برادرۍ او د ورورګلوۍ لاسونه سره ورکړي او خارجي پالیسي یې لکه څنګه چې د نورو هیوادونو ده دا یوه سي. مثلا امریکایان هغه د حکومت طرف چې به افغانستان ته راتلل، یا انګریزان هغه د حکومت داخل کسان چې به افغانستان ته راتلل، یا د حزب اختلاف کسان یې د افیزیسیون کسان یې چې افغانستان ته به راتلل، خپله خارجي پالیسي به د خپل حکومت تاییدول، د هغې به ملاتړ کوي. په امریکا کې چې د حزب اختلاف کسان هم راځي، د کانګرس مینان یا نور افغانستان ته، هغه د خپلې خارجي پالیسي ملاتړ کوي په افغانستان کې. او که چېرته نیمګړتیاوې په کښې کې وي، هغه خپل په ملک کې په خپل منځ کې سره حل کوي. نو موږ افغانان هم باید خپله خارجي پالیسي یې وکړو چې زموږ حکومت کومه خارجي پالیسي جوړوي، ممثل منتخب او ملي حکومت، هغه باید حزب اختلاف او حکومتي حزب د هغې پالیسي ملاتړ وکړي. د خارجي پالیسي که په هغه کې نیمګړتیاوې وي، هغه باید دوی خپل په داخل کې په افغانستان کې د خپلو ارګانونو د لارې څخه هغه نیمګړتیاوې و هغه پوره کړي، هغه تکمیل کړي. تاسو د سولې د خبرو اترو په بهیر کې د حامد کرزي، د افغانستان د ولسمشر حامد کرزي نقش او اهمیت څرنګه ارزوئ، او تر کومه حده پورې دوی په دغه خبرو کې صادق دی؟ د افغانستان ولسمشر محترم حامد کرزي صاحب د ده څخه هم ډېرې تېروتنې او اشتباهات وسول، لکه د تېرو حکومتونو د تېرو رژیمونو څخه چې اشتباهات سوي وه. که حامد کرزي صاحب د خپلې دورې د خپل اولې دورې په ابتدا کې یا په خپله اوله دوره کې وسولې او ملي جوړې روغې او ملي وحدت ته دغسې لیوالتیا ښوولې وای لکه اوس چې ښیې او دغه هلې ځلې کړې وای، زه فکر کوم چې افغانستان به یو باثبات افغانستان وای. اوس هم یعنی هغه یو متل سوی دی، وای تاوان چې پر هر ځای باندې سړی را وګرځوي هغه ګټه ده. اوس هم د دې دپاره یو فرصت دی چې موږ افغانان د سولې او ثبات لپاره یو کار وکړو. که نور هم دغسې انرژي او ګډوډي وي، نو تر اخره پورې به افغانان په دربدرۍ او ورانۍ کې خپل ژوند سبا کوي. زه فکر کوم چې ولسمشر کرزي صاحب تر ډېره حده پورې اوس وسولې ته لیوالتیا لري. البته اوسني بیانونه د ولسمشر کرزي صاحب داسې دي چې هغه د ده او د نړیوالې ټولنې ترمنځ یو نوه ټکر او یو نوه بیانی د بیان ټکر لیدل کېږي او د بیان تصادم لیدل کېږي. کله یو قسم خبرې کوي او کله بل قسم خبرې کوي. دغه اقدام چې ولسمشر کرزي وکړي چې د افغانستان د مختلفو شخصیتونو څخه لویه جرګه غونډه کړله او دایره یې کړل
او په نتیجه کې د سولې عالی شورا رامنس تکله دا ښه اقدامات دي. البته زموږ د افغانانو یو مشکل دا دی چې سوله غواړم همیشه چې چا د سولې غږ پورته کړی وي یا په حکومت کې چې وي د سولې ناره چې اوچاته کړی وي سوله غواړم خو چې زما په ګټه وي. دغه اقدامات پر ځای او ښه اقدامات دي خو البته دا باید پر ځای د دې چې حکومتي دي دا باید ملي سوي وای. د سولې عالی شورا چې دا باید یو ملي شورا جوړ سوی وای. د ملي شورا نه دا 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 زما له نظر څخه د حکومت یو طرفدار شورا ده ځکه د شورا ټول اعضا او د شورا ټول تشکیل چې جوړ سوی دی هغه د افغانستان د حکومت له لارې څخه منظور سوی دی. دا باید په دې کې ملي شخصیتونه راغلي وای چې هغه د افغانستان طرفدار د حکومت طرفدار شخصیتونه نه وای هغه د طالبان طرفدار شخصیتونه نه وای. کچرته طرفدار شخصیتونه هم پکښې راتللی هغه باید د ټولو متصادمو ډلو څخه متخاصمو ډلو څخه په یو تناسب باندې په دې شورا کې ځای پر ځای سوی وای چې هر یوه خپل دلایل خپل د ځان څخه دفاع کړی وای په دې شورا کې څومره کسان چې د حکومت ځای پر ځای کېدل څومره کسان چې د بل جهت ځای پر ځای کېدل په هغه اندازه باندې باید د طالبانو د اسلامي تحریک کسان هم ځای پر ځای سوي وای چې دوی په شورا کې خپل دلایل وړاندې کړي وای او دوی و دنیا ته خپل دلایل وړاندې کړي وای او یا دغه شورا داسې سوي وای چې بیخي د بی طرفه خلکو څخه تشکیل سوي وای چې هغه نه د حکومت طرفدار وای نه د طالب طرفدار وای هغه زموږ ملي شخصیتونه وای موږ په خپل هیواد کې ډېر درانه خواږه ملي شخصیتونه لرو چې هغه د دې ملت ګټې هغه زموږ د هیواد ګټې په نظر کې نیسي هغه د عمومي د هغه منافع علیا دپاره کار کوي هغه نه د حکومت په طرفداري کار کوي او نه د طالب په طرفداري کار کوي نه د کومې بلې ډلې په طرفداري کار کوي. اکثره وختونه چې شخړې او تنازعات حل کیږي که موږ تاسې نظر وکړو هغه د بې طرفه علمي مشرانو علمي کسانو او د اکاډمیکو علمي او قومي مشرانو او علماو د جانب څخه چې هغه یو غیر جانبدار بې طرفه خلک وي د هغوی د طرفه څخه یو ټولنه او یو مرکه او یو جرګه جوړه شي هغه زموږ تاسې وطني شخړې چې به حل کېدلې هم په داسې ډول حل کېدلې. دا چې ډېر یو عمده شخړه ده او د ټول ملت او د ټول وطن په اساس باندې ده دې کې خو خامخا باید یعنی غیر جانبدار او بی طرفه شخصیتونه ځای پر ځای سوي وای. یو بله خبره چې په افغانستان کې ځینې وخت په رسنیو کې مطرح کېږي هغه دا ده چې طالبان غواړي په افغانستان کې ځینې سیمې دوی ته ورکړي یا ځینې ولایتونه دوی ته ورکړي شي چې هلته دوی هغه د خپلې واکمنۍ تر مهال سره ورته نظام هلته رامنځته کړي. دا خبره حقیقت لري نه؟ دا خبره تر اوسه پورې طالبانو په خپل بیانونو کې یا په خپلو اعلامیو کې تر اوسه دا خبره نه ده څرګنده کړې چې زموږ دپاره دي یو خاص ساحه په افغانستان کښې که هغه ولایات وي یا هغه زونونه وي هغه دې مشخص شي. دا ځکه چې دا به د افغانستان د یو تجزیه په معنا وي د طالبانو د تحریک قیام او خوځښت د همدې له خاطره سوی دی چې دا وطن یو موټی وساتي. په هغه وخت کې چې د طالبانو تحریک پیلېدی په افغانستان کې یو د عملي تجزیه دپاره کارونه روان و دسیسې روانې وې. شمال کې جلا کرنسي چلېدله بینک نوټونه وه په جنوب کې جلا وه په کابل کې جدا وه په نور جدا وه. هر قومندان هر سیمیز مشر خپل د ځان دپاره یو حکومت جوړ کړی و او هغه به د خپلو سیمیزو ګاونډیانو څخه متاثره هم و چې تر ډېره حده پورې به د خپلو سیمیزو ګاونډیانو پالیسي عملي کوله. نو هلته یو تجزیه عملي تجزیه موجوده وه د طالبانو تحریک د همدې هدف دپاره چې عمده هدف یې دا و چې خپل وطن د تجزیه څخه وژغوري او خپل وطن ته ثبات راوړي هغه او وطن کې یو ملي ممثل شامل نظام جوړ سي. د طالبانو د تحریک اهداف دغه وه عالي اهداف دا وه او طالبان به هیڅکله داسې یو اقدام ونه کړي او داسې یو عمل به ترسره نه کړي چې هغه خدای مکړه د وطن د تجزیه باعث ګرځي یا د وطن د ټوټه ټوټه کېدو باعث ګرځي یا د قومونو د کرکې او د نفرت باعث ګرځي یا په وطن او په ملت کې د تعصباتو او تبعیضاتو باعث ګرځي.
اوس مهال ویل کېږي چې د طالبانو سره کوم چې د افغان حکومت او د نړیوالو ځواکونو سره په افغانستان کې په جګړې بوخت دي، د دوی سره ځینې بهرنیان هم دي، د چچن وګړو په اړه باندې خبرې کېږي، زیاتره د پاکستاني اتباعو په باره کې خبرې کېږي چې دلته د پاکستان ډېر زیات دلته دي وګړي چې دلته د طالبانو سره په لیکو کې په جګړې بوخت دي د افغان ځواکونو سره. په دې اړه باندې ستاسو څه نظر لري؟ ځینې کسان په دې باور دي چې دغه کسان د پاکستان د استخباراتي سازمانونو لخوا د طالبانو سره یو ځای رالیږل کېږي، او دا د دې ثبوت هم دی چې دوی د پاکستان استخباراتي کړۍ یا آی اس آی ډېر نږدې رابط لري د طالبانو سره. دا خبرې باره کې تاسو څه ویل غواړئ؟ دا چې په افغانستان کښې اوسنۍ جګړه روانه ده، دا ډیرو مهمو علماو د افغانستان په دې اړه فتوا ورکړې ده چې د خارجانو په مقابل کې جګړه جهاد دی. نو کله چې دا جګړه جهاد وبلل سي، جهاد بیا داسې نه وي چې هغه کسان چې په جهاد کې شوق او علاقه لري هغه چې د هر ځایه څخه وي، که د چیچن څخه وي، که د عربي ممالکو څخه وي، که د عجمي ممالکو څخه وي، که د پاکستان وي، که د ایران وي، که د ترکیې وي، که د کوم بل ځای وي، څوک چې غواړي چې په جهاد کې شرکت وکړي هغوی راځي د افغانستان په جنګونو کې دلته شرکت کوي، او د خارجانو په مقابل کې غواړي چې ځان شهید کړي یا د خارجانو په مقابل کې وجنګېږي، جهاد ترسره کړي. په دې لحاظ باندې چې علماو فتوا ورکړې ده چې دا جهاد دي د خارجانو په مقابل کې جنګ، نو خارجان راځي او په افغانستان کښې ممکن دا کسان ډېر کم کسان وي او غیر منظم، یعنې داسې نه وي چې دا یو غټ غټ تنظیمونه دي یا یو غټې غټې ډلې دي، دا په انفرادي ډول باندې د یوه ځای څخه راغلي، د بل ځای څخه راغلي او دلته د افغاني طالبانو سره تنظیم شوی د جنګ میدان ته ورغلي. نور دا دومره نه دي چې یعنې په یو منظم شکل باندې د یو تنظیمونو په ډول باندې یا د کوم طرف د طرفه څخه د کوم طرف د لوري څخه دا دښکېږي، تربیه کېږي یا سازماندهي کېږي یا دا جوړېږي بیا دلته راستول کېږي. زه فکر کوم چې دا خبرې هغه خبرې دي چې افغاني متصادم جهتونه یو په بل پسې د پروپاګندې او د سوی تبلیغ په وجه باندې بیانوي. د سولې د شورا مشر، پخوانی مشر استاد رباني، طالبانو ته د سولې پیغام ورسوه او د سولې خبرې وکړې. هغه استازی هم چې د کوټې د شورا د خوانه ویل کېږي راغی، هغه د سولې پیغام د راتګ دپاره بیا په استاد رباني باندې برید شو او دی په دې برید کې ووژل شو. تاسو فکر کوئ چې دا څومره د دې سولې د بهیر کې د بې اعتمادي د رامنځته کېدو لامل وګرځېد، او آیا ستاسو نظر دا یو مناسب اقدام و؟ استاذ رباني رحمه الله هغه یو مجاهد شخصیت و، چون هغه هم د 15 کاله ډېرې دربدري ورانۍ وګاللې او ډېر مراحل د ژوندانه طی کړله، نو بالاخره زه فکر کوم دې نتیجې ته رسېدلی و چې هغه په هیواد کښې ملي وحدت، سوله، یووالی او ثبات غوښتي، او د همدې هدف دپاره کار کوي او تر ډېره حده پورې د هغه کار مخلصانه او صادقانه ښکاره کېدی. دا چې دا ویل کېږي چې دا طالبانو د طرفه څخه برید پر ده باندې وسو او د له منځه یوړي، زه فکر کوم چې تر اوسه پورې طالبانو دا خبره نه ده منلې. نو دا چې طالبان دا خبره ونه مني، بیا خو موږ دا کار طالبانو ته نسو منسوبولی، بلکې دا کار باید موږ تاسې هغه طرف ته منسوب کړو چې هغه په افغانستان کښې د سولې، ثبات، امن، ترقۍ دښمنان دي او هغه په افغانستان کښې سوله نه غواړي. یعنې د افغان حکومت ادعا ناسمه ده، ځکه د سولې د شورا مسؤولان هم دا خبره وکړه، د افغان چارواکو هم دا ادعا کړي چې دغه برید د هغه کس د خوا ترسره شو چې هغه د کوټې د شورا څخه یې پیغام راوړی. د افغانستان اول خو د کوټې شورا چې ده، د کوټې شورا یو معما ده چې جوړه شوې ده. د کوټې د شورا په نوم باندې د طالبانو کومه شورا وجود نه لري. یو دوهمه دا ده چې د افغانستان حکومت هغه جانب مقابل دی د طالبانو،
نو د افغانستان د حکومت ټول هغه څه چې په طالبانو پسې ویل کېږي موږ تصدیق نشو کولی. خو دومره زه ویلی سم چې دا په اسلام کې هم جواز نه لري چې ته یو د معاهدې دپاره د سولې دپاره کوم لوري ته قاصد ور ولیږې او هغه قاصد ته باید نه هغه لوری زیان ورسوي او نه دا قاصد باید په خپل کار کې په خپل پیغام کې غدر وکړي. دا په اسلام کې وجود نه لري او دا مثال نه لري او داسې باید نه وسي. دومره زه ویلی سم چې دغه کار چې وسو دا د استاد رباني مرحوم قتل چې وسو دا زموږ د هیواد او زموږ د ملت په نقصان باندې سو. داسې شخصیت داسې ملي شخصیت لکه استاد رباني مرحوم چې و هغه د خپل ملت سره خواخوږي درلودله، هغه د خپل ملت سره همکاري درلودله، هغه دې فکر ته رسېدلی و چې نور په وطن کې د جنگ ادامه د یوه لوري هم په ګټه نه ده. نو د داسې یو شخصیت له منځه وړل دا زموږ د ملت په نقصان ده او زموږ د هیواد په نقصان ده او د هر لوري د طرفه څخه چې دا کار سوی وي دا کار موږ ردوو او دا کار د خیر کار نه ګڼو. آخري پوښتنه غواړم په فارسي ژبه مطرح کړم، غواړم هغه لیدونکو ته چې په فارسي ژبه پوهېږي تاسو یې فارسي باندې هغه ته ځواب ورکړئ. بله بفرمایئ. آیا شما حاضر هستیم، در کل هدف طالبا هست، حاضر هستن با مخالفان سیاسیشون که در گذشته در جنگ هم بودن مثل استاد سیاف، مثل جنرال دوستن، مثل استاد محقق و یا هم دوستان مربوط استاد ربانی و احمد شاه مسعود با اینا روی میز مذاکره بشینن و گفتگو بکنن؟ چنانچه ما میبینم که حالا در داخل افغانستان گروه های مختلف که سابقشان بسیار اختلافات در میان خود داشتند و بسیار تصادمات و تخاصمات داشتند علی سر یک میز جمع شدند و در یک پارلمان نشستند و با یک پلتفرم جمع شدند و کار میکنند. طالبان هم یک قشر ملت افغانستان هستند. طالبان هم به این نتیجه رسیدند که اگر با گروه های که اونا تصادمات داشتند یک جا نشوند و تصادمات و اختلافات و تخاصمات سابقه را ترک نکنند د ملت ما و د وطن ما یک وحدت ملی به میان نمی آیند. به همین خاطر طالبان می خواهند که همه تخاصمات و تضادات و دشمنی های که سابق با گروه های مختلف افغانی داشتند او را به طور کلی ترک کنند و برای وحدت ملی و برای منافع علیای ملت خود کار بکنند. به نظر شما این گروه ها که شما ازش نام بردین چه نقشی را میتونن در آوردن صلح داشته باشن؟ آیا شما گاهی با اینا هم تماس گرفتین؟ بله، ما خوب به این عقیده هستم که همه گروه ها که در افغانستان وجود دارند، همه احزاب سیاسی و جهادی و جمعیت های مدنی و همه مسلمانان هستند، بسیار مشترکات دارند میان خود، عنانه ایشان یک است و رواج ایشان و دود و دستور ایشان یک است و مذهب ایشان یک است و کلچر ایشان یک است و تهذیب ایشان یک است. بعض وقتی که سابق
د میان خود جنگیدند فکر میکنم که و هم دستهای خارجی د همی جنگ ها و د همی دسیسه ها شامل بودند آلی باید افغان ها فکر بکنند شخصیات باشند و تنظیمات باشند احزاب مختلف باشند و دیگه باید فکر بکنند که تاکی ما د وطن خود با جنگ و با جدل ادامه می دهیم آیا این جنگ ادامه جنگ د وطن ما یک پیغام نیکمرغی دارند یا یک پیغام بدمرغی دارند دیگه خو همه به همین نتیجه رسیدند که اگر افغانا در میان خود متحد نشوند و قوتشان یک نشوند و در مقابل دشمن خود یک نشوند دشمنشان هر کی باشد دور باشد یا قریب باشد دور باشد یا نزدیک باشد اگر د مقابل دشمن نشان یک نشوند و به حیث یک سپر جور نشوند نمیتوانند که به وطن خود ثبات، صلح، ترقی، آرامی و خوشی بیاورند ما فکر میکنم که همه به همین نتیجه رسیدیم که باید ما افغانا در میان خود از برادری و از خوات استفاده بکنیم و کار بگیریم و دیگه امید تضادهای سابقه را ترک می نماییم پاکستان در گفتگوهای صلح چی نقشی می تواند داشته باشه؟ پاکستان چون یک مملکت دوست همسایه ما و برادر همسایه ما است و ما در جریان همی 35 سال با مردم پاکستانی ها مردم افغانا و مردم دمیانی مردم افغانا و مردم پاکستانی ها بسیار تعلقات نزدیکی و قوی هستند زیرا که با میلیون ها افغانان وطن خود را در وقت جنگ ها تر کرد طرف پاکستان مهاجر شدند باعث این شد که دمیان ملت افغانستان و ملت پاکستان تعلقات نزدیکی و قریبی جور شوند و بسیار افغان ها ممنون هم هستند که در وقت مصیبت و کشیدگی و جنجال ها سکونت خود را در پاکستان اختیار کردند و اونجا کمک یعنی زندگی د امنیت و د آرامی بسر بردند به همین خاطر افغانا ممنون هم استند ما فکر میکنم که پاکستان همراهی افغانستان یک چی د امور پاکستان نقش و رول مهمی دارند زیاد اسباب استند یکی سبب این است که قوم پاکستان که در حدود افغانستان سکونت دارند و هم قوم پشتون است و طرف افغانستان هم پشتون است قوم یک است بسیار قریبی تعلقات دارند دیگه یک مرز کلان داره افغانستان با پاکستان که به 2000 کیلومتر میرسه تقریبا یعنی تعلقات جور هستند از طرف افغانستان مردم میره طرف پاکستان و از طرف پاکستان میآید طرف افغانستان و در وقت جهاد و در وقت هجرت بسیار چی شدند پاکستان در امور و اکثر کمکای در وقت جهاد و هجرت اکثر کمکای و مساعدت های جامعه جهانی هم از طریق پاکستان به افغانستان حواله شدند به مجاهدین و به مهاجرین و داخل افغانستان از طریق پاکستان صورت گرفت به همین خاطر پاکستان نقش مهمی دارند در قضیه افغانستان و ما تقاضا میکنیم و آرزو داریم
از ملت پاکستان و از حکومت پاکستان که د پروسه صلح افغانی نقش مهم را ادا بکنند و د ثبات و د استحکام و استقرار افغانستان نقش خود را ادا بکنند. وقتی که د افغانستان استحکام و ثبات باشه، پاکستان هم استحکام و ثبات میبینند. وقتی که د افغانستان بی ثباتی باشه، پاکستان هم بی ثبات میشوند. به همین خاطر ده همی منطقه بی ثباتی اگر در افغانستان جور شود، طرف ایران هم میره، طرف پاکستان هم میره، دیگه طرف هم میره. اگر ثبات در افغانستان باشه، در هر جای ثبات میآید. خلاصه ثبات افغانستان به نفع همه همسایه های افغانستان هستند و ما از همه همسایه های افغانستان تقاضا می نماییم که در ثبات افغانستان با ملت افغانستان و با حکومت افغانستان کمک بنمایند. دو پرسش دیگه هم مطرح میکنم. مهربانی. پرسشی که سال گذشته در کراچی سر شما حمله شد و شما زخمی شدید، این حمله از طرف کی صورت گرفت و چرا؟ در شهر کراچی بسیاری از قوم های مختلف و قبایل های گوناگون سکونت دارند و در میان بعضی قوم ها گاه ناگاه احیانا اختلافات هم به وجود می آیند و این اختلافات سبب خونریزی مردم هم می شوند. ما فکر می کنیم که من هم هدف این اختلافات گردیدم. فکر نمی کنیم که صرف افراد تندرو و که در گروه طالبان است اونا با شما حمله کرده باشه؟ طوری که من گفتم، یعنی یک احتمال این است که شاید من یعنی شکاری این اختلافات گردیدم و مردم گوناگون تفسیرها می کنند. ما نمی خواهم که کدام مشخص جهت را یعنی کدام مشخص جهت را معلوم کنم. آیا پس از سقوط حکومت طالبان شما تلاش کردین که با امریکایی ها یا با حکومت آقای کرزی گفتگو داشته باشین یا تماس داشته باشین؟ بله، وقتی که من رئیس کمیته سیاسی طالبان بودم، در آن وقت وظیفه ما بود که ما باید با جامعه جهانی روابط خود را خوب بسازیم و با ملت خود روابط خود را خوب بسازیم. در آن وقت ما کوشش کردیم که یک وفد یک هیئت ما روانه کردیم طرف قطر. امی این فروسه قطر که است و یعنی در افتدا و در اول یعنی کار این فروسه من انجام دادم و من شروع کردم. پس آن وقتی که من از آن کمیته دور شدم، همی کار فروسه قطر دفتر طالبان قطر یعنی تکمیل شد و با همین طور کوشش کردم که با تنظیمای افغانی و با گندهای با حزبهای سیاسی هم ارتباطات بگیریم. ما در آن وقت همراه استاد ربانی هم ارتباط گرفت و همراهش یعنی یک به دیگه اطمینان بود و به دیگه تنظیم ها هم ما چه هیئت های خود روانه کردیم یا نماینده های خود روانه کردیم تا کی یک اعتماد سازی بشود در میان افغان ها و در میان طالبان و کوشش کردیم که خود هم با همراه بعضی شخصیت های ملی افغانستان که و در حکومت افغانستان هم نقش مهم دارند و در ملت افغانستان هم نقش مهم دارد که با آنها یعنی چه لقاءات بکنم و در بعضی ممالک مثل سعودی
و دبی این کارها را هم انجام دادم. آقای متصم، جهان سپاس از شما و ای که حضرتین با ما گفتگو داشته باشید. از شما هم سپاس گذارم و بسیار متشکر هستم که شما زحمت بکشی تا مملکت ترکیه شما تشریف آوردی و پیام ما را میخواهی که به ملت ما برسی. از شما هم یک جهان سپاسگزارم. سلام علیکم.